وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لسورة يوسف دريبن زوستم آيات ترسيدريو او پا دی آخرینی آیتونو کی دا خبر اللہ رب العزت بین کردی و چی پس طریقی سر یوسف علیہ السلام دا جیل نرووتو او زنانو هم گوائی ورکڑا، عزیز مصر خزم گوائی ورکڑا چی یوسف علیہ السلام بریو پاک انسان. نو داغین بعد باچہ چکل دا غد دی استقامت او پاک دامنی نا خبر شو او دو خیارتوب نا، نو پا حکومت کی ولدیر لوی مقام ورکو او خپل خاص مشیری تی جوڑکو. نو اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقال الملك ائتوني به، أو أوي باچارا ولي ما تدي أستخلصه لنفسي شخاسي كم دبارا دخبل زان شخبل زان دبارا خاص كم خاص مقامي ولوركو خاص عهده ولا ورکڑا پا حکومت کی. قال جا قال فلما کلمه وحر کلی چی خبری اکڑی دا غسر، قال انک اليوم لدینا مکین امین، ویویل یقینا تنن رزمان پنیز مرتبی والا امانت گری. یعنی تیو زموار انسانی، امانتدار انسانی، امانتگری. نو ذکر تالا منگا یو لوی مرتبه در کهو دا مصر یو لوی حاکیم تانا جوڑو. قال جعلنی علی خزائن الارض، او یاغا مقرر کما پا خزانو دزمکی، انی حفیظ علیم یقینا زساتن کے پوہی ما. ما مقرر کوي په خزانو د ځمکې د مصر، ځکه زه په دې باندې ښه پوهیم، په دې د خزانو د نظام او په څه طریقه د مال لګول غواړي په څه نه، په دې باندې زه پوهیم، نو ما په دې مشر کړه. دلته دا فایده چې په هغه وخت کې خپل قابلیت بیانول پکاري، چې په کوم وخت کې ستا قابلیت ته ضرورت وي، آوخ که باوی چی زا پا دی کار بندی خپوه ما زا دا کار کولیشم، چی دا کار زهی نشی، چا سر ظلم جاتی و نشی، نو پا دی سی موقع بندی دا خپل زان بارکی خبر کولیشی. هو کذالک مکننا لیوسف فی الارض، او دا شانزه ورکو من یوسف علیہ السلام تپز مککی، يتبوأ منها حيث يشاء. چی دا زینی و دا غین کم زی چی بای غختو، دا غ انسان دا چی کوئی تا ولید لیو، رونو کوئی تا گزار کردو، نن اللہ غل اختیارات ور کردی چی کم زی که زن لزینی سی، چی کم زی تا زی اللہ ورده سی ناشنا مشرتی آور کرد. نصیب برحمتنا من نشا، رسو من رحمت خفلتا لرچی وغارو، ولا نضیع اجر المحسنین، او نبربادو من بدلد خیست عمل کونکو. جسو خیست عمل کی نو اللہ سبحانه وتعالی غنزه کی شارد چی یوسف علیہ السلام نیک عمل انسانو، تا
تقوادارو پریزگارو ذکر اللہ نے دے زائے کرے او چی کرد اللہ نے ایرے دے و تقواد بکی وا نو بیا میرے گا اللہ بتا نزائے کئی وَلَا أَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرِ او خامخا بدل دا آخرت دیر ورد لِلَّذِينَ آمَنُوا دا پار دا کسانو چی ایمانی را وڑے دے وَكَانُوا يَتَّقُونَ او وغوی چی تقوا والو یا او وغوی تقوا والا اشاره پا که دی خبری تدا چی دا خو بدل سب دنیا دا دا خیرت بدلی خو بے ناشنا بدلی دی کمی چی با مؤمنانو تمیلاوی گی و تقوا دارو تا چی دی دنیا دا بدلی دا گا آخرت تا گا بدلو پا مقابلے کی اسم ندی بلدہ چی مؤمن چی سکی کنا نو آگے پا دینیت نکی چی ما تا پی دنیا ملوش آگے پا دینیت کی چی ما تا پی آخرت ملوش مانا اللہ رازیش کل آگے سرور سر اللہ دنیا مور کی حکو دنیا والا ورم نکی نو مؤمن دید اللہ سا عبادتون او دا اللہ بندگی نپری دی چی ما تا پی دنیا ملوش نشو زکیش دے دنیا دا پار خونے دے لیا دا خودی دا پار لگیا دے چا اللہ را نرازیش اوز دا یوسف علیہ السلام دا رونو اولنے سفر دے دا فلسطین نا مصر تا او آغا کلا مخی خبروش وکن چے دا مصر پز مکبان دے با وکالا خبران نکی بارانو نوشو او غلا دا طول را جمع کرے شو دا ملک نا خوشانا چی سمبر غلاو اگر را جمع کرے شو دا یوسف علیہ السلام پا حکم سر او اگر ولی داوی چی ما دا خزانو مشر کزکا جا دا پتو جلی سی حالات را روان دی بیاد اگین بعد وکالا وچ کلو نرالو خوچ قحط سالی رالا نو بس دا خلق رامات شو دا خلق خبرو چی دا خزانو چی کم مشر دے اگا دا وو کالو غلا جمع کردے دا نا خلق رامات شو لزان دا پارے با بگی غلا وڑا بچولا خپل اہل و عیال نو پا دگ خلقو کی یعقوب علیہ السلام خپل بچیم را لگلو دا فلسطین نا زکر چی وز دے کم زکی دے دا یوسف علیہ السلام دے پا مصر کی دے نو یعقوب علیہ السلام خپل بچی لگلو چی لار شئی او غلر اوڑی دا قافلہ دا لسو کسان را گلی وا او دا یاد کئی چی دا اولنے سفر دے دا دوی دا فلسطین نا مصر تا و جاء اخوت یوسف او رال الرون دا یوسف فدخلو علیه فعرفهم نورنن و تلپ یوسف علیہ السلام باندی نو پی جندل حق دوی لرا وهم لہو منکرون او اگوی دلر ناشنا گرن کیو دخو پی جندو یوسف علیہ السلام او پی جندو چی دا میرون دو اگوی ونا پی جندو زکی چا اگوی پوڑو کوالی کی کوئی تو گزار کرد ونو رست بے اگوی تنی دی خبر شی نو اگوی ونا پی جندو چی دا سوک تی وَلَمَّا جَهَزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ او هر کل چی تیار او هر کل چی تیار کو دهگوی لرسامان ده سفر دهگوی قال اتونی بی اخی لکم من ابیکم او یاغا راولی ما ترورستاسو دپلارستاسو نا پا دی خبرو خبرو کیو تاگوی وی اسی تاسو سوکی دا کمزی نراغلی اگوی جمو خود کنعان نراغلی او دا پلانی اولادیو منگا وی ما تا خود جاسوسان خکاری نوی اللہ دینا کی منگ جاسوسان نیو مخو راغلی دیدو پارو چی غلویسو او تاو سورو نئی منگوی دولس یو چو دے اگا مرشوی دے و رکشوی دے او دویم چی دینو آقا پلار ساتلی ری آقا نر اپریدی زمانگ چرا او دا آقا دا آقا سورلی دا نو دا آقا دا بایر دا آقا دا اوخم منگ را وسته دا خو آقا پلار منگ سر نر اپری خودو نو منگ طول دول سرونه
ناغه او توی زه غوارم چی دو پیجنم چی تاسو دروغ جنیه که رشتینیه ای ده غرور بما لراولی ده کم رو چی تاسو ایچی لپلار سرده نو ده براولی الا ترون انی اوفی الکیل ای نی نی تاسو یقینا زه پورا ورکوم پیمانا وانا خیر المنزلین او زغور ایم دمی المستیا ورکون کنا اگر ما دسر سم رخو کر پیمانه می دل خب پورا درکڑا خمی المستیا می دل درکڑا نوستاس سمم زمان خبر منی فا این لم تأتونی بی نکران وستتاس آغا فلا کیل لکم عندی ولا تقربون نو نبیس پیمانه تاسو لرا زمان سرا او منا نجدی کی گئی ما تا کرام نوستو مجھے بے گولے دا سر دل تران شئی قالو یوی سنراوید عنہ ابا زردہ چی غختن بوکو منگ دا غپ بارکی دا پلار دا غنان و انا لفاعلون او یقینا منگ خام خاد دی کون کیو اس کوشش بوکو نو پلار تا بولو وقال لفتیانی او یاغ خادمان اخفلتا یوسف علیہ السلام اجعلو بضاعتهم فی رحالهم واچوی مال دا تجارت دا دوی پا بارونو دا دوی کی کمی پیسی چی دوی راوڑی دا غلی دا پارا آگا پیسی دا دوی پا دی بارونو کی او پا دی سامانون کی واپس دوی تکیه دی لعلهم یعرفوننا دا دید پارا چی دویو پی جنی اذا انقلبو الى اہلیم کل چی واپشی دوی خپل کور والو تا لعلهم یرجعون دا دید پارا چی دوی واپس راشی یو خوب متاثر شی دا یوسف علیہ السلام دا اخلاقونا نو دویم دا چی اگو چی پیسی ملو چی دا خوب بیا موقع دار سے نور غلا راو پیسی و تا پایی کی واپس کیا خود فلما رجعوا الى ابيهم وهركل جوا بشوال بلار خبلتا قالوا يا ابي يا ابانا منع منا الكيل اي بلار زمنگا من كريش وزمن بيمان دراشن فارسل معنا اخانا نولي منسر ورور زمنگا نكتل بيمان براولو وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ او یقیناً منگ دا دب خامخا حفاظت کون کیو منگ تا انو را غلنے ملائی چی سو پوری دارور منگ زن سرنے بولے نو دے منگ سر پریدا منگ با پیمان روڑو وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ او منگ با خامخا دا حفاظت کون قالوا يعقوب عليه السلام هل آمنكم عليه اعتبارنكم بتاسود ببارك إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل مگر لك اعتبار مكدو بتاسو ببار درور ددك مخي ددنا يا مخي ددنا يعني بتاسو دي سي اعتباركم وست بانی دیسے اعتبارو کم لگسن چی میں مخ کے کڑو دیدے درور پا بارکی آگے تا سو سی چل کڑو دیدے درور سر فاللہ خیر حافظا نو اللہ دیر غری فازت کون کے لے وہو ارحم الراحمین او اگر دیر رحم کون کے لے در رحم کون کنا وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ او هر کلچی پرانستل دوی سامانون اخبل وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ وی مندو مال اخبل چی واپشوه او دوی تا سامانی چی کولاو که پیسی بگی براتی قالو وی یا ابانا اے پلار زمنگا ما نبغي ظلم نكو من يعني منغا
ظلم نکو دی ورور سره دی پری چې موږ سره زی یا معنا ما نبغي اے پلار نور سغواړو منګ نور سغواړو ګره پیسې واپس راغلی دی منګ هذه بضاعتنا ردت الينا دا مال زمنګ دی چې را واپس شوی دی منګ ته ونمير اهلنا او غلب روڑو خپل کورنۍ د پاره ونحفظ اخانا او ساتنه بکو درور خپل ونزداد کیل بعیر او زیات بروړو پیمانه د اوښ یو اوښ به راته زیات شي درور عیسه به راته زیاته میلاو شي ذلک کین یسیر دا پیمانه د اسانه قال او یعقوب علیه السلام لن ارسله معکم هچری نه لیږم دې تاسو سره حتى تؤتوني موثقا من الله تردي چراكي تاسماتا كلك لوز دالانا لتأتنني به تخام خابرا وليتا سدي إلا أن يحاط بكم مگر داچي را غير كريشي تاسو واسكر طول را غير كريشي را جدا مسألة خونور دا به مضبوط لوز قسم ما ته کوي چې تاسو به دا رور روغ رمټ مال راولي. ګوره علماو دا خبره دلته لیکلی چې مجبوري وه ځکه چې بله څه لار نه وه. حالات کمزوري دي، غریبي ده، او هلته یوسف علیه السلام دوی ته دا شرط ایښودی چې اله به دله پیمانه در کومه اله به تاسو زمانه راشن وړی چې سو پورې تاسو رور نه یې راوست، نو بله لار نشتې، مجبوري ده. او دا ټوله طریقه هغه عرش ولا جوړه کړې ده. د کوم ځین هغه خبره راته وایي. ګوره الله چې څوک ساتي که نه، او الله چې چاله بری ورکوي او عزت ورکوي، نو داسې ناشنا طریقه ولا جوړه کړي. فلما آتوه موثقهم نهر كلتي وركدو يا غتكلك لو اسقبل قال الله على ما نقول وكيل نو يا غا ألا باغسشي منغي ويوزي مواردي وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد أو يا غا إي بشو زما ما ورنا نوزي ما ورنا نوزي ديوي دروازي دي مصرنا ودخلوا من أبواب متفرقة أو داخل شيء دي دروازو جدا جدانا نسيتي واتوك ندابة دي تيو قرى يقول اسكسان والروانتي أو دا طول دير خيستا سهتمن على كانوا غتي غتي بادياني نکه دوی په یو دروازه ورننوځي نو چې داسې نه څوک یې نظره نه کړي، ځکه ورته وایي چې په یو دروازه مه ورننوځي بچو، په جدا جدا دروازو ورننوځي. په هغه وخت کې د مصر څلور دروازې به وي، نو خفه کېدو په دې بچو باندې. یعنې دا ثابته شوه چې نظر اثر کوي په اجازت د الله. حدیث کې راځي چې اوښ په تیرې ته رسي، انسان قبر ته رسي. او بل دا چې دی ورته د دې دپاره ووایي چې هلته څه مشکل دته جوړ نه شي، څوک هم چېرته ونه نیسي، څوک در باندې حمله ونه کړي، څوک نقصان در نه کړي. ځکه چې دوی چې د اول پیروم لاړو نو په مصر کې باز شروع شو، لس هلکان راغلي وو، لس هلکان او هغوی دا وایي چې موږ د یعقوب علیه السلام زامن یو. خبره مشهوره شوې وه مصر کې ځینې کسان ناګري، نو چې اوس یولس ورونه په یو دروازه تاسو ورننوځئ، خلق به بیا خبر چې هغه لکان بیا راغلی دي، نو څوک څه نقصان در نه کړي تاسو ته، په جدا جدا دروازو به ورننوځئ. وما اغني عنكم من الله من شيء او نشم لري کولی ستاسونه د الله د مصیبت نه یې شی. ورته ورته وایي چې دا خو یو نصیحت دی، د حفاظت کول یو طریقه ده، اسباب دي. نور چې الله مصیبت راولي نو هغه زه ګوره هېڅ فایده تاسو نشم درکول.
إن الحكم إلا لله ندي اختيار مگر صرف الله لردي عليه توكلت خاص باغم ازان سپار لدي وعليه فليتوكل المتوكلون أو خاص باغد زان وسبار زان سبارنكي ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم أو هركلتي ورننا وتل دوي داغزنا چي حكم كدو دوي تبلار دوي أكتشان چلو كسن جو تبلار ويلو ما كان يغني عنهم من الله من شيء نوغا چي لري كلاوي دوي ندالال دو مصيبت نسشي إلا حاجة في نفس يعقوب قضانا مگر يو أرمانو پزرد يعقوب كي چي پوريكو مصيبت چي که الله دا غوي پا نصيب لكلاوي نگو رأي الله وي ديت دا غوي نمصيبت نشو داري كوال و پلار دي و أرمانو پزرد چي بچو تا من نقصان ونرسي نو پلار با بچو باني مئيني حالانكي دي بچو دا غن آغا زوي مرکد ده و و پلار پلاری دا بچی سسوه نکی او دا پلار و دا موری معاف کئی معاف کئی آقا مرگ پوری معاف کئی خو گره دا بچی بیا کل دیسی شی چه دی مور پلار چه بوداگان شی یو خبر علم نماف کئی یو علم نماف کئی تا چی دا ویلو تا چی دا ویلو تا چی لیکنو معاف کولو اس کمزور شوه دی بودا شوه دی زیب شوه دی دول نماف کئی او پلار دا دی بچو غلطی ہے دانی چی اڑکوالی که اڑکوالی که خوالا بلکل ماب که ماب چی دا دا بچے دا بچو پلار شکنا بیا علم غلطی ہے ماب که زخیر دا زخیر دا نو دا سوگر غلطی دا کوئی اگی طرف تا سوچ نده کچی دا بچو تا سنقصان ونرسی زکا اللہوی وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَا او یقیننا که خواهن دا علمو دا وجه دا غینا چه علم ورکڑهو منگا غتا ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر دیر دا خلقو ننپویگی دا علم خواهنو دکی چه نبیو اللہوی اگر دا علم خواهنو دا دی دلاسی چه منگو لا علم ورکڑهو ولما دخلوا على يوسف او هركلت ورننا وتلدوي بيوسف عليه السلام بندي ده دويم سفر ده ها ده دويم سفر ده ده فلسطين نمصر اوى اليه اخاه نزيور كود زانسر رورخ بلتا ضروري زن سر جداكو چه سنگ دا بنیامین ولیدو نو یا خمانه داره چه زیور کو دا زن سر رور خپلتا یا خپل روری را نجده کو دا زن سر غاله و دور کرد جوختر دیسی زن لیکو قال ورتوی انی انا اخوک یقینا زستا رور یما فلا تبتئس بما كانوا يعملون نو مغم جنکی گا پاغ کار چی دوئی کئی گی تولا قصے و توکر نیک بدی زن مخابا کوا وس اللہ رحمو کو زستارور ملوشو اللہ بخیر کی فلما جہزهم بجہازیم نو ہر کلی چی تیار کو دوئی لرسامان دا دوئی جعل السقایت فی رحل اخیم نو کی خود جام پا بار درور خپل کی جامی درور پا دی سامان کی خود کم بار او پیمانے چا غلہ برابر کڑے وکن نو آگے دکا پیالہ یا دکا جامی دکا پا دی سامان کی خود کلچ روان شو ثم اذن مؤذن بیا آواز کو یو آواز کون کی آوازو که آواز کون که مؤذن دا اعلان کون کی تاوی آواز کون کی تاوی او زکر دا خوبونو دا تعبیر سبحان اللہ ناشنا علم دے ما تا اس تا خبر بین کرمو دے علم
چې یو کس خواله راغی او ته ما خوب لیدلی چې زه اذان کوم. بیا بل یو کس راغی څه وخت بعد وایي ما خوب لیدلی چې زه اذان کوم. نو د اولني ته یې دا ووایي چې ته به حج کې، د دویم ته یې دا ووایي ته به غلا کې. شاګردان یې حیران شو، وی دغه دواړو اذان لیدلی، اذان یې کوم، دا یو غله او دا بل اذان کې. نو ګوره د خوب د تعبیر داسې نه وي، دا بس راشي که نه د جومات د دروازې سره ما دلته راګیر کړي، یاره یو تعبیر دی که لڼغونته کې، لڼغونته کې بس درته څه ووایم. دا خو پوره حالات معلومول غواړي چې دا سړی دا مخامخ څنګه دی، د هغې مطابق به تعبیر راویسته کېږي. نو چې سړی زما خوا ته راغی، نه پیژنم اول پیرینم هیڅ راته نه مل، او ما دلی دي ما دلی، ته تعبیر ووایه دلی سړی. نو موږ اول وایو چې بوی د تعبیرونو مبیرونه بل چا پسې زه دا کار نه کوم، او نه دومره وخت سړی سړی چې دا سوچونه کوي چې دا به صحیح او دا به صحیح نه، تعبیر ووایو. نو چې تعبیر ووایه بس موږ سرسري خبره وکړو، الله عالم دیسې دیسې ښکاري. نو هغه ورته ووایي چې دا یو نه چې ما ته پوه شو کو نو دا ډېر دینداره سړی و، او ده ویي چې ما اذان کوو. نو ابراهیم علیه السلام ته الله ویلي چې واذن فی الناس بالحج، اعلان وکړه ته په خلکو کې د حج دپاره. دا بل نه چې ما ته پوه شو کو نه بېدینه سړی و مونږ اودسې نه کوو. نو ما تاغه مؤذن را مخکی شو، ثم اذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون. اغه مؤذن چې هغه د یوسف علیه السلام د رونو په خوا کې اعلان کړه، نو ځکه دې ما ته غلط ښکارېدو یا دې به غلا کوي. نو دلته اواز کو یو اواز کوونکی خدوی روان شي، یعنی قافله تیاره ده، ایک دم اعلان شو ايتها العير انكم لسارقون. اي قافلي ولو يقين انت سخا مخا غلا كون كي غليتر ده بدو بني وتندر رولي دو ده، يعني دم حقيقة تو خدراني خلق وغلا خنو او چلی سوئے لیشو بید باچا پا دربار کی او دا مشر پا دربار کی چتا سغلی. قالوا ویدوی و اقبلوا علیهم او مخامخش لغویتا رمون دیکھڑی، ماذا تفقدون چی سو رکڑی دیتا سو سی شید نو رک شید ولی سی چل شید. قالوا ویدوی نفقدو سواع الملک، من او رک کڑی دا پیمان دا باچا، دا باچا سی پیال را نو رک شید. ولمن جاء به حمل بعير، او غچل چې راوړ د پیاله بار د اوخ دی. کچا د پیاله را پیدا کړه، یو بار د اوخ بوله زیات ورکو. وانا به زعیم، او زه په دې زموار یم. دې ځینې علما بیا دا یو دلیل بیانی د زمواري د اغستو په شریعت کې، چې یو بدا دلیل اوخ بو تو ملاوی گی زموار پی، وی زموار پی زیما خبر خیر اشتیاد. قالو یا غوی تالله قسم پا لا باندی، لقد علمتم یقینا معلوم دتاسو تا، ما جئنا لنفسد فی الارض، چنیو راغلی منگ دید پارا چی فسادو کو بزمکا کی، وما کننا سارقین او نیو منگ اغلا. دا خوی تاو سپت دا منگ مخی منگ را گلی و منگ سدیس فساد کرد. قالو یا غوی فما جزاؤن سبی سزاد آغا ان کنتم کاذبین، کئی تاسو دروغ جن. خاز آغو تی نور خبری پریری دقا سلیل با سس سزا ورکو که پتاسو که دا چاپ سامان که دقا پیاله ملاو شو. قالو یا غوی جزاؤن سزا داغا موجد فی رحلی، سزا داغا اغا سوک دی چیو مندیشی پا بار داغا کی، فهو جزاؤ نو اغی سزا دا
د چا په بار کې چې وموندې شو بس دې درې بادشاه شو هغه سره پاتې شو. دغه یې سزا ده. کذلک نجزی الظالمین، دغه شان سزا ورکوو موږ ظالمانو ته. دا د یعقوب علیه السلام په شریعت کې دا خبره وه چې چا غلا وکړه نو د غل نه به غلام جوړېږي. د بادشاه صاحب د مصر د بادشاه په قانون کې دا خبره دا نه وه، خو د دوی د ځان نه وکړه. اوس الله یو طریقه جوړوي، دوی موږ داسې بدله ورکړو، د حدود خولې نه دا خبره ووت. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه، نو شروع وکړه په لوښو د هغوی مخکې د لوښې د ورور نه. شروع اول د هغوی په سامان وکړه، داری کې د ورور هغه سامان نه کولو، دا به دوی شک پیدا کړي. ثم استخرجها من وعاء أخيه، بیا یې راویستله د لوښې د ورور د هغه نه، پیاله یې د هغه په سامان کې ومونځ. دا د ویې پیاله دا ده. کذلک کدنا لیوسف، دغه شان تدبیر ښوولی و موږ یوسف علیه السلام ته. دا چل او طریقه ولا ټوله الله جوړه کړې وه. ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملک، نه و هغه چې ونیسي ورور خپل په دین د باچا کې. إلا أن يشاء الله، مگر هغه چې وغواړي الله نکيي. یعنی د بادشاه په قانون کې د خپل ورور ځان سره نیوی شو نیشي نوی، خو د الله یو طریقه جوړه کړې وه. هغوی په خپله دا خبره وکړې وي موږ سزا داسې ورکوو. نرفع درجات من نشاء، پورته کوو موږ درجې د هغه چا چې وی غواړو. وفوق كل ذي علم عليم، او د پاسه د هر خاوند د علم نه لوی علم والشتي. دنیا کې چې څومره د علم خاوندان دي کنه، د پاسه به بل د علم خاوند شتي. نو داسې خبره کول چې یاره پلانې عالم داسې پوه دی چې بل پوه د هغه نه نشتي، دا غلطه خبره. هر پوه چې ته یې نه، په دې د پاسه بل پوهې والی شتي، او دا سلسله رواني تر دې چې الله ته ورسي. نو بیا په الله د پاسه بل علم ولا نشتي، سلسله روانه روانه هغه الله ته رسي. نو بیا داسې څوک نشتي چې د هغه سره د هغه علم نه زیات وي کم علم چې د الله سره دی. نو دا طریقه ټول هغه علیم ذات جوړه کړې ده. که هغه نه وی جوړه کړې یوسف علیه السلام هیڅ هم نشو کول. قالو هغوی ان يسرق که غلاو کی دے، سناشنا خبر خونه ده غلاو کرد. فقد سرق كله من قبل، نغلا کرد ورور ده ده مخک ده دینا، ده ده بل رور اغم غلو اغم غلا کرد. سو کیا دو یوسف علیہ السلام یا دو ولی دوی دا وی چې درور غلو نو بس علماء ویلي چې دی اسی وی، یعنی دوی په یوسف علیه السلام څخه غلا نه اورېدلې، خو دی اسی وی چې د دوی ورور هغه غلو. دې ورور ته غوسه وو د غلا وکړه که نه، هلته دوی خو اسی هم دې دواړو ورونو ته غوسه دي. نو به دا خبره وکړو د دوی ورور هم غلو. او بعض علماء وی چې نه، د یوسف علیه السلام د مور د طرف نه یو نیکو هغه به د بوتانو عبادت کو. نو دی یوسف علیه السلام د هغه نه د بوتان پټ کړي وو په هغه اوړکوالي کې ته پټ کړي وو. نو دا بیا ویلی شي ورو د غلا کړې ده، چې کله هغه بوتان د لرې کړو نو دا مشهوره شو دې کور کې به د غلا وکړه. نو د دې ورو مغلو یا دا چې وي ده به په وړوکوالي کې کور خوا کې غریبانانو فقیرانو هغوی له به د خپل کور نه خوراک وړو. د رونو ووي ده غلا کړې ده وي، نو دا مشهوره شو چې به یې ده غلا کړې ده رونو په دې منځ کې. هغې خبرې ته اشاره وکړه الله اعلم چې د ده ورور هم غلا کړې وه. فأسرها یوسف فی نفسه،
نو پټا وساتل دا خبر یوسف علیہ السلام پزړ کی ولم یبدی لهم وخارین کړه غویتا. یاد کی دا قانون هر خبر سړی نه راکاره کی کله بډی ری خبر عزت اورا چی او خیار سړی هغه بازوی کنه اے وې زری گتی سی پزړ دی اب خپل دی دا خیار سړی خو نه دی او خیار دی سی جی بزرگ اگے پخلی دا اخیار دے نا کلا بزرگ کی دیسی خبر رائشی چی دا غیخ کار کول مناسب نہیں دا اخیار چی دا سی اخیار تو ہی چی سی بزرگ دیا پخلی دیا چی که مناسب ہو که غیر مناسب ہو که دیر آولی نا بعض خبرو پا پتاولو کی سی خیری فائدی اس دی که فائده دا نو خبر پتا کڑا نو تم بعض خبری دان سر زرگ کی ساتھا هر خبر سڑے نرخ کر رکھے. قال أنتم شر مكانا ورتوي تاسو دير بد حال والي دي دزان سروي يا تاسو دير بد حال والي أقشاني أغا حسد مكم شيرين هذا غرور سلا والله أعلم بما تصفون او اللہ خبودے پاغ سجتا سوی بیانوی. قالو یا ایوہ العزیز اویدوی اے دیر عزت منا. یوسف علیہ السلام پسی راگ خیلم دے اے عزت منا دا غرور دے چیدی گزار کرے. ان لہو ابا شیخا کبیرا یقینا دلر پلار دے بڑا دے دیر. شیخ بڑا تا ہوئی شیخ اصل کی بلغت کی بڑا دے پارا استعمالی بیا مشہور شوئے دے دا علماء دے پارا میں استعمالی دا پخان دا اس نا نا او بل دا چی دے نن سبا آغا کست پارم استعمالی گی چه مال داره دلتا شیخ ہوئی زمان پلار بڑا دے کبیرن دیر بڑا دے عمر دیر زیاد. فخذ احدنا مکانا نونی سیوتن زمان نپزید دے پا دبان دے آغا دے آغا زوی غم غلطی آغا کم زوی چی ورک شوی دے نو دے پرید بل پا کیو نی سکن. اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ يَقِينَنِ نُمَنْتَ لَرَادْنِيكِ كَوْنْكُنَا. اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ منگا تعدیس ہی نو چی تخسرے نیکی کون کے بزنائی نیکیم زمان سروکا کن و دیز کیا فائدہ. آیت نمبر شپک دیرش آیت نمبر شپک دیرش کیوں گو رہی دی دو زوانانو دا دی یوسف علیہ السلام سر چی جیل تنا نواتیو حالم دی خپل خوب او تا بیان کو نبیوی انا نراک من المحسنین منگتائینو دا نیک عملونا دا نیکی کون کونا وزدلتا آیت نمبر اتاو یا کی حالانکہ دلتا دا مصر پا خزانو مشر دے گورے انا نراک من المحسنین منگتائینو دا نیکی کون کونا دلیل لے پا دیوانی چی اصیل سڑے درون سڑے دے نبدلی گی کدے غریبی ہم درون دے کدے مالداری ہم درون دے پا جیل کی دے خسڑے ہو نو دے دے مصر پا خزانو چی مشر شدے بدل شیونے دے بیام دے خسڑے دے او دا چی کمزورے سڑے کنے کمزورے کچھ سڑے کچھا نو پا دباندی پیسہ او مال شہرت دے پی اثر کئی حالاتی بدلی گی خوی بدلی گی چلنی بدلی گی خود درون سڑی چلن نبدلی گی کپا جیب کے یو روپی نہیں کنا دمر درونی تا پوسی مکوا او چی کروڑ پتی لک پتی کنا دمر درونی جی تا پوسی مکوا سپکر پیو حال کم نک نداسی او فائدو نوٹ کئی جان سر. قال معاذ اللہ
ويا غبنا غوالم بالانسرا ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده لدينا تشوني شو منغا سوا داغا تشانا تشي مندلي دي من سامان خبل داغا سرا الذي نكي تشونغ بل ونيسو انا اذا لظالمون يقينا من بدر وخام خاد زالمان نيو دا خزيله مش شكار يو كره دي ومنيسو بل دي سخوني شو كوله فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا وهر كلا چنا وميد شوال دوي داغنا يوازي شو جرق كونكي مينت زاري وكرا خلقا خبر ونه چلي دا لا اڑو يوزي كي جرقه كوله ودا حقيقت تجين دا پاقو بان سخت حالات لكي چي يو خو دا يوسف علیہ السلام سره چي دوي سکڑي خو دوي تا معلوم دي نو دا دوی مرور چی دا پلار نی دیر پا دا غر آوسته نو دا غم دا حال شو نیو بل سر مشوره اکڑا قال کبیروهم اوی مشر دا دوی چی دا غنو مروبین مشر دا خبر اکڑا علم تعلمو ان اباکم ایا تاسو تا پتا نشتی چی بیشک پلار استاسو قد اخذ علیکم موثقا من اللہ أغسته أستاذنا مزبوط لوز فنم دالا ومن قبل ما فرطتم في يوسف أو مخي دين أغسى تكوتا إكري وتاسو ببارد يوسف كي نقول بلار دا ببارك لوز أغسته دي أو أغا كوتا إكوتا استمالو بدا أغيته مشارة وكرا فلن أبرح الأرض نهي تشري نجودا كي غمزد دي إزمكنا دا مصر نبيل كل نوزم حتى يأذن لي أبي ترديت إجازتك ما تبلار زمان تبلار إجازة راولي كي ترازة زرت السنة ومرازي بيزم أو يحكم الله لي يا فيسلوك يلا ما لرا أو يا مرش إني زم خونة زر ريزم دلتا بزبروتي وهو خير الحاكمين او اغا غورده ده فیصله کون کنا او یا اللہ پس طریقه ده بینی امین رازات کی ارجعو الى ابیکم واپس لارش ای پلار خپلتا زخور سر نزم ہوئی تاسو لارش حیاء ورکلا چی ده اغا بودا سڑی لبا نور سج جواب ورکو ده یو زیاده چی من کڑا وقت پورا نو لارش ای پلار تووئی فقولو نووئی يا أبانا إن ابنك سرق اي بلار زمنك يقينا زوستا غلا كردا وشكر روالو آيات نمبر دريش بيتا شاتا دريش بيتا روالو كنا روالو فلما رجعوا إلى بيهم كلش بلار لالو قالوا يا أبانا ويو يا بلار زمنك زمننا بيمان من الشويدة فأرسل معنا أخانا نولي من سرا رور زمنك خيالهم دي دلت سوي چه فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق ستا زويق لا كده دا چه مطلب نرور چه زورت وطنو نبيا ستا زويق دي وديس دير انسانان وين چې کله ته ضرورت راشي نو ته ورور ته زموږ ته وي زموږ د سر تاج او بیا چې هر څه پوره شي بیا یا که ستاسې ضرورت راشي څه مسله دې جوړ شي تا ته به دې څه وي ته هی څوک نو دلته اوس ووي پوهي نبنه که سره ورته وایي ستاسې زوی غلا کړې دي وما شهدنا الا بما علمنا او من گواهی نور کو مگر پاگ سچ پوئی او من پاگی وما کننا للغیب حافظین او نیو من غیب خبر لریاد ان کی من پا غیب ام نو پوئا کنا که من تر اول نپتو جستا زوی بغلا کئی من دیزان سر نرا وست واسأل القرية التي كنا فيها او تپوسو کداغ کلینا چی او من پاگی کی دا دا عربی جب بلاغت تے چکل یوزے یاد کی او مراد تے دا غزی و سیدون کی نوی تپوسو کہ دا کیلی نو دا کیلی دا دیوالو نبسا تپوسو کی و مطلب سے دے دا کیلی دا خلکو نو پرو ماتا اسا دا خبر ذکر کرا چی قرآن کی گورے دا کیلی چی یاد چی دینا مراد خاری غٹ
دغشان كريتني مراد. والعير التي أقبلنا فيها أو دقافل أغنى جراغل يومن فاغيك وإنا لصادقون أو يقينا من خام خارشتنيو تبوز دقافلين أو كيكن جرا سقي سواغوي تبتر دي جبلار توي قالوا يا بل سولت لكم أنفسكم أمرا بلکہ خیستے کڑے تاسو تا نفسون استاسو یوکار یعنی تاسو چلے بنیامین بولے دیکھا نا نو سب ارادم دے سا چلوم جوڑ کلے دے نو فصبر جمیل نو کار زمان صبر خیست دے دا آگا وقت ندے صبر او صبر کی نو صبر بکے پا مخ عسى الله أن يأتيني بهم جميعا نجديد تيالا برا ولما أرى ولما تدوي طول طول ويدري باتي شوي ديك يوسف بلا راولي بنيامين برا ولي روبين بلا راولي إنه هو العليم الحكيم يقينا الله بوها حكمة والدي يريد الله ده سخت راوستنو بس فدي كم دا الله حكمتي قرأ أميد بساتي هر وقت فدي وقت كم يقول الله بدا طول رولي مال وتولى عنه مواولي دداغوينا لا أردي سي جدا شو قرش أو بمخ كي ونوي سير تزان للي يو وقال ويوي يا أسف على يوسف هاي افسوس دي پا يوسف پسي يا اي غم دا يوسف اي غم دا يوسف غيب قرآيات کو افسوس دي پا يوسف علیہ السلام پس دکھ جب دکھ ٹور کی بدبان دی مئی او شورو دا غم دا آغازی نشیو قصد آغازی نشورو شیو نو پا غب پسي افسوسو کو وَبِيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ او تکی سپینش ویسترگی داگان دا وجی دا غمنا فهو کظیم نو آغد غمنا دکو دا سترگی سپینشی ویتردی چی نظرم تلو دا غم دلاسا دا انسان نظرم ختمی مالاوی سترگی تکی سپینشی بچوی دا خبر واری دا قالو یا غوی تاللہ قسم پالا تفتو تذکر یوسف تامي شيخ يا دي يوسف عليه السلام حتى تكون حرضا ترديت الشبخوار او تكون من الهالكين يا بشيد مركي دنكنا يا بمارشي كم زور يا بشي او يا بمارشي فما خدت يوسف عليه السلام يا دي فما خدت دي يا دي قالوا يا غا انما اشكو بثي وحزني الى الله یقینا کارکوم ز درد و غم خپل اللہ تا تب ستا غمان سنی بھی جو اللہ تا خپل غم خکارکوم اللہ تا بھی نو دین دا فائدہ رویتا چی مصیبت کی دیسی قسم غم را خکارکو اللہ سی دی جائز دی چی رستر گو نووخ کی لڑیش ها آغا غم راک کارکول یا پا آغا طریقه نروادی چی آغی سر چگی چوباری او دا جاہلیت خبری او دا جاہلیت کارونی آغا نروادی دا طریقه دا خوشید و اعلم من اللہ ما لا تعلمون او پویگم دا اللہ دا طرف نباغ سجتا سپین پویگی اللہ را لدیس علم را کڑے جاگتا او سر نشتی پلار دیز رئی نصبری يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه اي بچو زما لارشين لتونو كيد يوسف عليه السلام ودرور داغا نروبين ياد نقولي اين داغا زيخو معلوم دي اخرون توي زلتين مزا پاتشو خود دوی لتونو كيد يوسف عليه السلام ودى بني امين نو دے وہ فائدے ہے دے کئی یو دے التجسس نو التحسس
دي كي فرق سدي فرق دا دي چي دا تجسس پا شر كي استعمالي فتحسسو ندوس پا خير كي استعمالي دا بگه فرق دي تسولار شئی لطونو کئی دا یوسف علیہ السلام و درور داگا وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ او من اومیدکی گئی دا رحمت دا اللانا اِنَّهُ لَا يَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ يَقِينَنَّا اومیدکی گئی دا رحمت دا اللانا اِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ مگر قوم کافران دا اللہ دا رحمت نبا چرت تمنقتی کے خواہ او زمان کے خود یہ بازو تھی جو معمولی سخت رائشی نا اللہ و تیادم نیاد پا معمولی سخت کی مچھر تم دا اللہ دا رحمتنا تمنقتی کے فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ وَهَرْ کَلَچِ وَرْنَنَوَ تَلْدُوِي پَاگَ بَانْدِي سوئیم پیر دے درہم سفر دے قَالُوا وَيْوِدُوِي يَا أَيُّهَا الْعَزِيزِ اے دیر عزت مند دیر باجہ زیوت ہوئی مسنا و اہلنا الضر رسید لے دے منگتا و کور والو زمن تتکلیف تکلیف رہتا دے رشے نیو تکلیف دے غریبی دے بل تکلیف دا دے چی یو رور مخ کی زمن ورک شوی دے بل رور تاثر پاتی شو پلار پا غم کی دے نو دا غدلہ سے ٹول کور پا غم کی دے وَجِئْنَا بِبِضَاعَتِ مُزْجَا او راولی دی منگتا تا پیسی لگی فَأَوْفِ لَنَا الْكَيْلِ نو پورا راکا منگتا پیمانا وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا وَصَدَقَوْكَ پَمَنْگ بَانْدِي اِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ یقیناً اللہ بدل ورکی صدق کون کتا اللہ دا سورزی بدلی کی دو یوسف علیہ السلام تدا ہوئے نو بس نور داگے بے طاقت نو چی قصہ مخی بولے کرے چی پوشو کنے چی پلار زمان پا غم کر او کور کی غریبی دا او دو سوال دا صدقی کی چی پا مونگ بانی صدقہ و خیراتو کا نو بس بیا حقیقت ہوتا بیان کو قالوی هل علمتم ما فعلتم بیوسف آیا معلوم دی تاسو تا اغا کارونا چی کڑی تاسو دی یوسف علیہ السلام واخی یو دا اغا درور سرا آتا معلوم دی تاسو کڑی اکوی تا جم گزار کڑا نو ڈائریک پتا ہو لگے زکی جا خو یوسف علیہ السلام تر ای پتا ہو بل چا تا خو پتا نو بعض علماء داویلی دی و یوسف علیہ السلام و تاگا اگا اقد رخ کارکو تکی جی پرو مونگ دا خبر جکر کردی چی یو قول داری چی را دوی خرس کردی پا بیسو اگا اقد رخ کارکو کم اقد بانی چی دوی لکل کردی و اتفاق کردی و دا خرسولو وی دا پیجنی یادا چی را دا پا دی سر کی و خاص نخوا پا دی ویختو کی پٹوا اگے و تا رخ کارکردی ما پیجنی توسیج الکڑا اِذْ أَنتُمْ جَاهِلُونَ کَلَچِ وَيْتَا سُنَا پُوهَا عزتمن دیسی خواہ دا ولی ولی اوزر جوڑ کو وی کلچ تا سوئی نا پوہا ہو قَالُوا يَغْوِي أَئِنَّكَ لَأَنتَ يُوسُف آیت خامخا تخو يوسفی تخو يوسف نیو قَالُوا يَغْوِي انا یوسف و هادا اخی زی یوسف یم او دارور دے زمان قد من اللہ علینا یقینا احسان کردے اللہ پا منگ باندی انہو من یتقی و یصبر یقینا چاچی تقوی اکڑو سبری اکو فا ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین یقیناً اللہ نبربادی اجردنی کی کون کو وجہ و تذکر کرا چیرہ دیزیت اللہ پسر رسول ایمہ پا تقوی و پسبر دا یاد کے خوا کہ غوالی چا اللہ مصیبتون ختم کی
نو دو کارونه پزان کرا ولی تقوا ورسر صبر. قالوا يا غي تالله لقد آثرك الله علينا قسم بالله يقينا غركريت الله فمن باندي وإن كنا لخاطئين أو يقينا يومن خامخاد ختاكارنا ويمن الخبر نغلتتي شيء كنت أيخ بلو من الله توی نن الله غور کړی په موږ باندې الله داسې ګوره مقام ورکې صبر کوي تاسو او درې ته ویم چې هر څوک د سره هر څه وکړي کنه پرېږدي چې هر سړی خپل اصلیت راښکاره کوي ته خپل ښه خوی خپل ښه اخلاق به نه پرېږدي ورب الکعبه یو ورځ به دا کس الله به یې مجبوره کړي دې ته چې ستا باره کې به دا وایي چې الله تعالی ډېر اوچت مقام درکړی او که فجب ونوين فجرك بهوي قالوا يا غا لا تثريب عليكم اليوم نشتي هسم لا متيا فتاسو ننرز اسم لا متيا دبا نشتي دا درون انسان بالكار دي يعني يو سڑه دي غلطي اوكرا بس ما في كانوا بيوت يا دوم بس زي اس خبرنا نسبك سڑه سي معاف کئی دینا چی معاف دی کنی سکی شرمونو دیو شرمونو لکو مثال کتا دیو سلی سلی معامل را پل تی دینا چو بھائی کسی پیسی کتا برشو درتا معاف نو تا تزیب بزیو یاد دیتا کنا او بیا خو ما معاف کری بلزی که با خبر تاو را تاو کی اخوی مسلو دیتا بو من خبر مختصر کرا او اگر دیسو آخر اگر سڑے ہوئی اللہ دی دیسی دیسی کن دا سر ما ماب کوا ما ما کڑی دا دا غلطی او بیم کو ممی ماب کوا دا اوزا پا شرمون ہو شرمون اگر اینکا خلق خبر شیو دوم را بنای شرمی دلے سم را جستا دی ماب پیزا ہو شرمو لما سڑے دی ماب کو بس گلے ماب شو نو تیو اس ملامتیا پتا سنشتی سبحان الله دعائي ولم غفتا يغفر الله لكم بخن ديوك ألا تاسوتا وهو أرحم الراحمين أو غدير رحم كون كيد رحم كون كون دي الله وتوحي وكرا چرا خبل كميس دويلة ورك جويسي دا پلار بمخبه ورواچه چونه چرا نظر روا پشي اذهبوا بقميصي هذا ويسي كميز زمادا فألقوه على وجه أبي نواتش ويدا فمخد بلار زما يأتي بصيرا رابش لدنك وأتوني بأهلكم أجمعين أو راولي ما تكورني إخبل طولا زكي تي قاعد كلا يسوكا لفاتي قاعد سالي لا ختم شوي ندا نیوسو کالا پاتی طول کورنی دل تراولی طول سرد یعقوب علیہ السلام نوسیه و کلوسیه و چی صدیه و رونه و خرند طول لازی دلت ولما فصلت العیر او هر کل چی جداش و قافل دا آبادی دا مصرنا دوی چی کل واپس روان شکن او کمیس و سرده قال أبوهم ويبلار ددوي إني لأجد ريح يوسف يقينا زخامخا مومما بند يوسف عليه السلام لولا أن تفندون كشرتا سما كما قل نغني أخو ناس داغا نوسوس رديكنا دیچی دے قافلے دا قافلے چی رہو تا نو یعقوب علیہ السلام ہوئے پھما بانے راکہ بینو لگے دو سن اشنا مینے ہوئے دے بچی سر ویتا سبوس بیا ما تو ہوئے چی تسر اکم اقلانو خبری کی وہ بین پھما ہو لگے دو قالو یا گوی چاوی انوسوی اخبلوانوی تاللہ قسم پا اللہ انکا لفی ضلال قلب
إنك لفي ضلالك القديم. يقينا تخامخا فخبل من بخاني كبروتي. تو دک پخانی خبری دی اک زڑی خبری دی اغه زڑ مینه دا یوسف علیہ السلام او یوسف علیہ السلام او یوسف دا خبری استانه ختمی. فلما ان جاء البشیر نو هر کله چراغ زیر ور کون کے القاه على وجه غزارکو کمیس پا مخداغ باندی. چی سنگ دوی راو رسیدو کرد ناغی یو زوی راو لگی دو کمیس داریک راو غستو دا پلار بمخی ورواج. فرتد بصیرا نو اگر زیدو غلی دن کے قال ویوی الم اقل لکم اینوی لما تاستا انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون. چی یقینا زپویگم دا اللہ دا طرفنا فاغس جتا سپین پویگئی. قالوا يا أبانا إبلار زمنگا استغفر لنا ذنوبنا بخنو غوال منغلرا دقناون زمنگا إنا كنا خاطئين يقينا منغا خطاكارو. خلق بخنو تبلار تريد زمنگ ده پار بخنو غوالا وده دليل بسده اخو مسئلہ دی جلے مسلمانان وقت خلق دیکھ او بلے مسئلہ دی نا نیک بندہ تویلے شی زمان دا پارا دعا گئنے وڑا دا وسیلہ دا جوندے نیک بندہ لیکن دعا وسیلہ کولے شی اللہ تا قال سوف استغفر لکم ربی او یاغا زرده چی بخنه بوالم تاسول رد رب خبلنا انهو هو الغفور الرحیم یقیننا اگر بخنه کون کے رحم کون کے لے. فلما دخلو على یوسف نهر کل چی ورنن و تلدوی پا یوسف علیہ السلام باندی ندسو ام پیر دی سلورم پیر دی جلی ورن یوسف علیہ السلامی مخیل وروتیو دیر خیستی استقبالی ولو کلارک و تولار نیچی سنگ ورلو آوا الیه ابوی زیور کو آغا خپل زان سر مورو پلار خپلتا وی دیو بلدر یہ سٹونو نسم توراتاوش وی جرل سمی و جرل اندازه لگا ولیشی تاسو چی دغا پلار دغا مور ما شم بچه تی و رکشه و زوی و دو مروخ بعدی ولی دو کلون تیر شو بمنسکی لوی عمر تیر شه ده منسکی او رو غرمتی اگا بچه ولی دو. وقال دخلو مصر ان شاء الله آمنین اویوی داخل شئی مصر تک غوالی اللہ پا امن بی رازی وہ دلتا اسے گئی لیکن آن ناوی مصر ترالو دلتا بے او پا امن کی بے تا اس طب انشاءاللہ سکسنی شی بے. ورفع بویه علی العرش او پور تکر المور او پلار خپل پا تخت باندی دادا چی کم تخت پا گئی سکی نوی مور و پلاری بکین اول نو دا عدب دے گو رہا دا عزت پزیبان دے و مور پلار کینے باز بے عدب دا دا مور پلار پا موجود گئی کی زال لبے و خاص زی جوڑ کڑے مور پلار پا دیزی کی نیزی جاگ دا گوی لائق نہیں نو بے دا آغا خلق بارک کی بسے وے چی پا کور کی یو وڑاگون تا کی کمرہ جوڑ کڑی بودا بودای لہ اکثر اگوی دیسی دی بورشی خانے کے پراتی او تعجب سڑی لعالی ورشی چی تا پوستی ہو که جدا کور دی چا دی ویدار دکا بڑا دی دا بورشی خانے کی جو پروت تی جوڑ کڑے آگا دی جیداد دا آگا دی خوندن آگا آلتا پروت تی بولی دکی جی دوی زورتون دیر دی نو دوی بچی دی دوی خرچی دی زان لکمری دی بڑا بڑی تی دا کمری سے زورت تی کلا کوٹا پا غوی راستاسی و کلسی پوخان پیم راستاسی دا
نکوش پر اساسی ویسی چل کی باز دا سی بد اخلاق او بد تمیز او بد کردار ای او باز دی سی چی مور پلار تیغ تخت پر خواقوی که نوال پا غزی بند وخرو لو سجدا او پری وطل دوی اغت سجد کون کی هذا په خانو شریعتونو کې جایز و دا سجده مخلوق ته دا یو تحیه یو سلام یو عزت و زمونږ په شریعت کې چاته سجده کول نه دی جایز سجده پرې راټیټېدم نه دی جایز د سلام په وخت کې صحابه کرامو ته پوښتو یا رسول الله موږ د یو بل سره ملاویږو آیا دا یو به دې بل ته ټیټېږي اینحنی له پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلا ٹیٹھی گئی بنا دا سلام سر جناب آباز کے ساتھ کسان دیس چل کے کہندا دا غلط طریقہ رہا دا ٹیٹھی دا صرف اللہ تا ٹیٹھی گئی سلام سر با ٹیٹھی گئی نا نبا ملا ٹیٹھے نبا سر ٹیٹھے وقال یا ابتی هذا تأویل رؤیای من قبل او یا غیب لار زما دا تعبیر دا خوب زما دے مخید دین دا او یا غیب پخانے خوب دے مجتا تویلو قد جعلها ربي حقا يقينا وغرزو دي لر رب زما رشتيني وقد احسن بي او يقينا احساني كده دي من سر چا احسان كده الله نقوله بلا فايده ده كي نكمل انسان ده الله احسانات و نعمتنا نيري او وقت بوخرا يدي قال الله احسان كده سا اذ اخرجني من السجن کلی چی رویستم زد جیلنا و جا ابیکم من البدو او رای وستی تاسو دا بندینا من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی او رستو دا دینا چی ورانی را وستی و شیطان پا منز ما و پا منز دا ورونو زما کی اللہ اکبر ورونو تے گوری دا اس نسبت و نکو ورانی چی را وستی شیطان را وستو ان ربي لطيف لما يشاء يقينا رب زما مزيدار تدبير جوړون کې دې دا کار چې وی غواړي ګوره د جیل کې څه به وکړه تاسو یې راوستي د رونو سره چې کوم اختلاف راغلی هغه یاد کو کو د کوی باسي به کې وی کو چې شرمنده نشي کلم دې سن اشنا اخلاقی دے دی پیغمبران ہو دے دی اچھے تو پھر اس کوئی نے نرائے دے زکر چیو پیر رونو تسوئے زیوی پتاو سمالا متیانیشت خبر ختم شو دا یو فائل دے چی دس شو بند شو بیار دی باس نکی خورونا خو پوشو گا نا اغم درانا خلق تی نو کلنا کل خو تدرون خوی کیا خو چی مخامق سی سپک انسانی نا خو بیا پا دیم نپوگی جستا خوی درون خوی دی بیا با دی مجبور ہے کی با بازو کارونو باندی خیالم دے کنا کلنا کردہ مخامق سڑے دی مجبور ہے کی پیو کار باندی انہو هو العلیم الحکیم یقیننا غاللہ پارس پو حکمت والد رب قد آتیتنی من الملک اے رب زما یقینن تارا کڑی دما تدبا چاہینا وعلمتنی من تاویل الاحادیث او خوالی دیتا ما تتعبیر دخوبنو فاطر السماوات والارد این اشنا پیدا کون که دسمانونو دزمکی انت ولیی فی الدنیا والآخرا تدوز زمائی پا دنیا و پا آخرت کی توفنی مسلما نمڑک ما دا اسلام پا حال کی وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ او ورسوا یا یوزے کما ورستو دا مرگن دنی کانو سرا دعایو گوختا چی اللہ دم رخیستا نعمتون دی مال را کردی دی نو دا باقی عمر چی کم دی نو زماد دی نعمتونو حفاظتو کا او پا دیسی حال میں مرک چی مسلمانی او دا مرگن بعد می دنی کانو سرا یوزے کا یعقوب علیہ السلام بیا پا مصر کی دیر وقت پوری اسیدو اگوی لے خاص مکور کرد آگا وقت چی کم باچاو دا مصر اچھی اولی جدا دی یوسف علیہ السلام پلار مور دی رونے دی یو خاص مکور ورکڑا نیچی کل مر شو بچو بیا ویوڑو
الخليل لقيته فلسطين تجعلته إبراهيم عليه السلام أو إسحاق عليه السلام أقول خخو نديب ألت يولو ألت يخاخكو يوسف عليه السلام بيدير وقبات كلا مرشو فمصر وما ألت يخخ كريشو بيورست السوس وكال بعد موسى عليه السلام ده أغزين رويسته أولو فلسطين ته نو يا الله مرمي كده إسلام بحال نو دينا فايدا چه نیکان خلق پزان یریگی اس گو رد دے یریگی پزان بانی وی مرمی که مسلمان او دنن سبایو مسلمان چی تو توی چی لکه دیسی دواگانی غوار ولی وزیتا دسی کافیر خکارم اس بلده چی دن نیکانو سر داخیر خاتمی غم دے ادانوی چی دی ٹیم کزا سیما دے ونی غم سر سدے چی مرم با پس حال کی زکا چی اعتبار دقیل دے اعتبار اخیر خاتمی لده یو سره ده شپیته کاله جونی ده شپیته کاله پا ده شپیتو کالو که اعتبار ده ده اک عمل لده ده کمی چی پا اخیری جون که کهو آغی و لنده اگه ده چی ده پینزی شو کالو پا عمر که کهو اگه لنده اعتبار اخیر خاتمی لده نو تا دیتا مگوره چی وز ده سنگم یا پوخاما سکردی دی سوچو که چی که با پا اخیری عمر که سه زکر چی پس سچی مر شوی پا غیب را پاسی نوز دا تا مر کی گی با پس دا دا سوچ خبر دا کستا و تا چی تا سوچ زیو زان کمزور اگرنی من خوزان کمزور اگرنو پس سخی ریگو پا دی باندی چی آخیر خاتمو بزا منگ سنگی و سو کچر تا خبری دا زان نا نو دا غیب آرکی با منگ سنگی شوی اگرنی ذالک من انبائی الغیب نوحیه الیک دا چی ذکر شو دا خبرونو دا غیبو ندی چی وحی کو منتاتا وما کنت لدیهم اذ اجمعو امرهم او نوی تا دا غوی سرا کل چی مضبوطا وغوی کارخفل وهم یمکرون وغوی چلون جوڑول یعنی کل چی دا یوسف علیہ السلام رونو دا غی خلاب چلون جوڑول نو اے پیغمبر تا غوی سرا فاغذی کی نوی واضح دلیل لے چھے پیغمبر سر علم الغیب نشتی بلدہ چھے بازوی پیغمبر حاضر ناظر دے یعنی حرزی کی دے پاغیم رد دے چھے حرزی کی نشتی وہ دیکھا دلیل لے چھے پیغمبر سر دے رشتی نے پیغمبر دے سنگ پیدا دلیل لے دا واقعہ آگتا نو معلوم آگتا سنگ پتا ہو لگی نو دا دلیل لے پدی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتین پیغمبر جلی اللہ رہ طرفنا خوالاوی بیا پیم دیر خلق ایمان نروڑی وما اکثر الناس ولو حرست بمؤمنین او ندی دیر دا خلقنا اگر کئی رسکیت ایمان نروڑن کی پیغمبر کتر دیری رسومو کی کنا خو دیر خلق گورا ایمان نروڑی دیر خلق ایمان نروڑی نو دا تلما استعمالوی دا دیر او دا لگ دا تلا پری دی دیری کئی او دیری نکئی او لگی کئی پری دا خبرا دلتا اللہوی دیر خلق ایمان نروڑی نوز بسوئی دا دیر خلق چی ایمان نروڑی دا پا حق دی زکر چی دیر دی نا تب دا تلا نمی استعمالی تب حق تا گوری وما تسألوهم علیه من اجر او نگواری تا دوین پا دی باندی سمزدوری یعنی تعجب دے پا دی خلقو تر دوی نسا مزدوری خم نگواری چی داگی دل اسا دوی ایمان نروڑی انو و الا ذکر للعالمین نده دا مگر نسیت تید پار دا خلکو نو ایمان روڑ پکار دی اس عذر نشتی ولی عذر نشتی وکا ای من آیا او دیر دا دلیلونو او دیر دلیلون نشتی فی السماوات والارد فاسمانونو اوزمککی یمرون علیہ ورطیریگی دوی پاغی باندی وهم عنها معردون او دوی داغین مخلون کی دی معنی دا چی اس عذر نشتی ردی ولی زکر چی دلیلون دا توحید دا اللہ دیر شیدی فاسمانونو اوزمککی او دوی پی خور تیریگی را تیریگی بیام ایمان نروڑی خواہ او که ایمان روڑی
وما يؤمن أكثرهم بالله أو إيمان نرولي زياد دخلكنا بالله باندي إلا وهم مشركون مگر بديس حال كي جدوي شركون كي دير إيمان نرولي أو كي إيمان نرولي نو بديس حال كي جور سر شرك كي لكن اوز گورا دا مكي مشركان توحيد ربوبية طول مني خو توحيد اولوهيت مشكل لي خا زمن دي امت كي وگورا ديسي دير دي چاگوی سر دا ایمان پا شرک واقعی دی دعوه دا ایمان کی پا شرک اکبر کی واقعی دی دعوه دا ایمان کی پا شرک اصغر کی واقعی دی شرک اصغر والا کو دیر دی اف امینو ان تأتیهم اینو پا امن کی دی دوی دا دینا یا اینو پا امن کی ایتاسو دا دینا دا سوک چی دا اللہ دا توحید دا دلائل دروغ جن گنی کنا و فائدتی نالی اگوی تا اللہ وی افا امینو ان تأتیهم اینو پا امن کی دی دوی دا دینا چرا بشی دوی تا غاشیت من عذاب اللہ پتون کے عذاب دا اللہ دا طرفنا او تأتیهم مساعا یا برنشی دوی تا قیامت بغتت الناس افا وهم لا يشعرون ودويبن فويغي يرى پكارد اس کا اچانک عذاب راشي یا اچانک قیامت راشي نو دوی بس کئی بیا نو سا اللہ پیغمبر تاوی پرید دوی دا چرا اللہ دا قدرت دا نخی او آیتون دا روجن گنی دوی پرید خپل دعوت کوا قل هذه سبیلی ادعو الاللہ او آیا دالار زماد را بلم خلق دالا تربت على بصيرة ببوه سرا أنا ومن اتبعني زوغ سوك كتاب دار دي زمان پیغمبر اعلانو کا چی دالار دا زمان دا قرآن و دا حدیث دالار دا زمان را بلم خلق دالا تربت على بصيرة بدلیل سرا یا پا علم سرا دغه طریقه زمام ده دغه طریقه و زمام ده تابیدارم ده نو پا دی که لوی فایده ده روه تا چی تبلیغ چی سوکم کی نو علا بصیرتین بے کی یعنی ده دلیل پرناکی با تبلیغ کی دعوت بکی ده علم پرناکی و چی اسری سر علم نیو پا تبلیغنو کی گرزی نو ده با دوم را فایده ونه که سمرا چی با نقصان جوڑ کی ذکر چی ده تا پا خپل زورت تا چی ده علم یزدکی نو ده با نور چا تا سوخی دلتا گو رکن دعوت کم علا بصیر ده علم پرناکی و سبحان اللہ وما انا من المشرکین او پاکی ده اللہ لرا او نیمز ده مشرکانو ده دلینا اللہ پیغمبر تاوی کن چی تا دعوت کوا وز گور سوک چی ده گا دعوتگرو تا دروغ جنوی دغوی انجام وما ارسلنا من قبلک الا رجالا او ندی لیگلی من مخکستان مگر سڑی نوحی الیهم وحی بکول من گاغوی تا من اهل القرآن دکلو والونا دلیل لی بدیبانی چی پیغمبران پسڑو کی رغلی پخزو کی پیغمبران نو افلم یسیرو فی الارض اینو نگر زیدوی پز مککی فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلیم بس سیو گوری چی سنگشو انجام داغ کسانو چی مخیو دا دوینا پخانو چاچی پیغمبرانو تا دروغ جنویلی داغوی انجام دیوینی کن ولدار الاخرت خیر للذین اتقو او خامخا کور داخرت غرده دا پار داغ کسانو چی تقوی کئی افلا تعقلون این عقل نلرین اللہ پیغمبر تاوی چیدہ دعوت دیسی احسان ندے گورے تا دعوت کوا پتا با تکلیفون مرازی ہر قسم حالات مرازی نا امید کی گی منا اللہ استعمل گرے حتی اذا استیئس الرسل تردی چینا امید شوال پیغمبران دستان نا امید شوال قومنا
د پوخانو پیغمبرانو حال الله بیانی وی دومره بد اخلاق خلکو سره د هغوی واسطه راغلی وه چې د هغوی ته امیدونه ختم شو چې دوی ایمان نه راوړي. وظنوا انهم قد كذبوا او گمانوکو خلکو چې یقینا دوی ته دروغ ویلی شوي دي. ودي ذکر زمیر راجع دی هغه خلکو ته کمو ته چې دا پیغمبران لیږلی شوي دي، هغوی دا ګمانونه کول چې دې پیغمبرانو سره چې کوم لوزونه شوي دي او دوی چې کومې خبرې کوي کومې دعوې کوي نو دا د دروغ خبرې دي، دوی ته دروغ ویلی شوي دي، یا دا پیغمبران موږ ته دروغ وایي والعیاذ بالله. دا د هغوی مطلب. جاءهم نصرنا نرى لاغوي تمرست زمنجا فنجي من نشاء نبچ بكري شواغ سوك شغوخ تلب منجا ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين او نشي واپس كي دي عذاب زمن دا قوم مجرماننا. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب يقينا خامخا اشتي بقي صداقوي كي برد تبارا دسفا قلنو ولو الله وزد سورة باخره كي دا خبر بياني چه دا قسم اسي ونکر وره دا من دي دا پارو کرده جي تاسو تي عبرت والي اسي اسي دي دا پار نيچ مزيد تالي دي كي عبرت تي. ما كان حديثا يفترى نده دا قرآن خبره چه دا زان نجوڑ کرشي دا سر زان نجوڑ کرشي خبره خونه دا. ولكن تصديق الذي بين يدي مگر نازل شوه ده دا پار دا تصديق دا كتابونو چه مخيو ددنا وتفصيل كل شيء او دا پار دا تفصيل دا هر شيء وهدى ورحمة او دا پار دا هداية او دا رحمة لقوم يؤمنون هغا قوم لرچ ایمان روڑی. گورا دا سورة اول تو گورا اولنی آیت تا سورة یوسف کولو کی اولنی آیت تا سورة یوسف کولام کو نگورا دی کی دی دا دریم آیت تو گورا نحن نقص علیک احسن القصص منگا سب اینو خیست بیان خیست قیسی نگور آخرینی آیت کی ہوئی ویدی دی قیسی دا بیانوولو بیا مقصد دادے جتا ستی عبرت والی نو اول سر آخرینی سر دا دیو بر سر ترلیشی ویدی. سورة الرعد سورة الرعد دری سلویخ آیتون دیدی کی شپک پا دی کی روکوگانی دی دا مصحف پا اعتبار سر دیار لسم نمبر سورت تی او دا نازل دو پا اعتبار سر دا شپگ نوی یا و نوی نمبر سورت تی چیان میں یا ستان میں دا سور ابراہیم نمخ کیو نازل شوی دی او دا سور محمد نورستو کچر تا مدنی شی زکر چی دی که اختلاف تا چی دا مدنی دے که دا مکی دے خو محققین و علماء دے لترجیح ورکڑ دے دا صورت مکی دے ولی زکر چی دا موضوع نے معلومی گی چی دا مکی دے زکر دی که موضوع اکثر آگا دا توحید دا مقصد دی صورت سے دے نو مقصد دا دے چی دی که دا اللہ دا قدرت حقیقت بین شوئے دے دا اللہ دا قدرت نخی پکی بین شوئے دے او دا خبر پکی بین شوئے دے چی چا سر چی اللہ لوز کردے دے دا جنتونو دا نعمتونو اگر تا بم ملاو شی او چا لے چی اللہ دمکی دا عذاب ورکردے دا اگر بم ملاو شی دا وحی عظمت پکی بین شوئے دے سوک چی پا دی وحی ایمان روڑی دا غوی صفات سوک چی نروڑی دا غوی صفات درشن دا قرآن حقانیت دا مؤمنان و انجام
قیامت پورز رپا سیدر حق دی دا کس ما خبری بکی شیوی. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم را اللہ علم دے دے ٹکو بمائن باندی گوری دی سورة یوسف کی دا یوسل پینزم نمبر آیت چیلے یوسل پینزم وکعیم من آیا او دیر دلیلون دی دا اللہ دا قدرت پاس مانون ازمکا کی ویوی حال تکانا وست پا دی سورة الرعد کی دا اگر دلیلون نباز ذکر کئی چراش وورا اگر دلیلون دا قدرت دا اللہ سدین آگا ببیانی تلک آیات الكتاب دا آیتنا دا پورا کتاب دی والذی انزل الیک من ربک الحق او اغس چی نازل کریشوی دی تا تا دا طرف دربستان حق دی دا قرآن چیلی دا سدی حق کتاب دے حقانیت قرآن بیان شو ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون او لیکن اکثر خلق ایمان نروڑی اگر نخی دائی دی خواد قدرت اگر اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد اللہ غزات تے چی اوچت کری دی اسماننا بیدستننا ترونہا چی تاسوینی دری دو مطلب دی یو دا چی اللہ دا اسمانونو چت کری دی بے دستنونا نو گوری دی اسمانونو تا ستنی ہوتا نیشتی او دوی مطلب دا دی چی اللہ چت کری دی دا اسمان پا دیس ستنو چی تاسو تا نخ کری یعنی ستنیشتی و تاسو تا نخ کری خو واضح ترجمہ و معنی و مطلب دا قدی چی بغیر عامد بغیر دستنونا اوچت کڑی شوی دے ترونا ہاتا سوی نہیں کنستنی کم زکیری ثم استوى علی العرش بیا برابر شوی دے پا عرش باندی وسخر الشمس والقمر او تابع کڑی دے انور و سبومی کلو یجری لأجل مسمى دا طول روان دی دا پاردنی تی مقرری کم نیٹھا دا قیامت تا یدبر الامر تدبیر کی دا طول کارونو يفصل الآيات فدير وزاحت سر بياني دليلنا لعلكم بلقاء ربكم توقنون دديد بارجتا سوف ملاقات درب خفل يقينو كي تي باخرتم يقين جورش وهو الذي مد الأرض أو الله غزات تي خورا كري دزمكا وجعل فيها رواسي وانهارا او گرزولی دی پاغی کی مضبوط غرونا او نهرونا ومن کل ثمرات او دا هر قسم میوونا جعل فی زوجین اثنین پیدا کری دی پاغی کی جوڑی دو دو هر قسم میوونا جوڑی پیدا کری لکن نر او مادہ وچ او لن خوگ او تریخ نرم پوس او کلک دا طولی جوڑی دیکن یغشی اللیل النهار ورغندیش پورزیتا ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون یقینا بدی که خامخا دلیلون دید پار داغ قوم چی فکر کئی چی سوچ کئی وفی الارض قطع متجاورات او پزمک کی ٹکڑی دی او بلتنیج دی قدرت دا اللہ تو گر چیز مکا یو شان دا ٹکڑی ٹکڑی جدہ جدہ یو بل سر لگی دلی دی ظاہر ہے کہ ٹو لگیو شان زمکہ دا کنا خدا سر ٹکڑا بر تری سے ملاوشی چی خزمکہ دا فصل پر خکی پر بلنے کی در اوبر اٹنگی دا بل اوبر نر اٹنگی تا دا اللہ طاقت تے کن دیوی دا میو خوگا دا دیو بلی دا ندا خوگا حالانکہ ظاہر ہے کہ ٹو لا یو زمکہ دا خوال اللہ ما بکی ٹکڑی جوڑی کلی جی وجنات من أعناب أو باغون ديد أنقرنا وزرع أو فصلنا ونخيل صنوان وغير صنوان أو كجوري سانجو ولو بسانجو يوم أنا دادا ونخيل صنوان وغير صنوان كرد كجوري ونديسي تويخ أو التنية
او بره چې بیا بره بیا یو ونه دوی درې دي شي درې مې کنه وي او لاندې تنسي هغه یو او کله یو تنه یو ونه نو دغه ته اشاره ده قدرت الله ویني يسقى بماء واحد خلوبكي كي بيوبو سرا يعني اوبو سي جدا جدا ورکڑے کی کجوری تو اوبو جدا دی انگور تو جدا دی طول تو یو شان اوبو دی او سبحان اللہ میو جدا جدا دی خون جدا دی ونفضل بعضها على بعض في الاكل او ورکو بازو لرب بازو باندی پا خون کی علاکه اوبو سي دی یو شان دی اسم کسی دا یو شان دی إن في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا نخد قدرة دالادي لقوم يعقلون هذا قوم لرشد عقل لك رخلي قول مشركان تا فدي تعجب كي براتري چه الله بمك سنگ رفع سيبيا نالاوي چه دمر قادر باچا دي دمر ضرور باچا دي اگر تا دم پر رفع سول سگران دي كنا نو اوس دغه مسئلې له راځي دویم پر راپاسېده او د مکی قرآن مکی قرآن څه مطلب مکی سورتونه د هغې دوه غټې موضوعګانې دي کمی کمی توحید او آخرت نو اوس حتی هغه دویمه موضوع راشتاټه شو و ان تعجب او که تعجب کېته پیغمبر به تعجب کو کنه چینی سے سمر واضح خبری دے خلکو تا بیانو ما واضح دلائل او دوی نمن اللہوی دا پریدہا فعجب قولهم نو دیر ناشنا دا دا وینا دا دوی تعجب دا دوی پا دی وینا پا کار دے اذا کننا ترابا چا آیا کل چی شو منگا خاوری اینا لفی خلق جدید آیا منگ بشو با پیدایش نوی کی خاوی چه منگا خاوری شو اللہ با بیا منگ را پاسی اللہ وی پا دی دوی پا دی خبر تعجب پا کار دی چه ولی اللہ با دویم پر را پاسو نیشی کولی زکر اللہ وی اولائک الذین کفروا بی ربیم داغ کسان دی جی کفر کڑے دی بر بخبل و اولائک الاغلال فی اعناقیم او دا کسان توقنا بدا دوی پسٹنو کیا چولے کیگی و اولائک اصحاب النار او دا کسان وور والدی هم فیها خالدون دوی بپاغی کمیشی و استعجلونک بالسیئات قبل الحسن او پتا دیس رغواری دوی تان عذاب مخکد نیکینا یعنی مخکد ایمان دروڑونا کورا دا موضوع طول مکیخ کیاری نو ذکر راجی حدا چرا صورت مکی دے مکی مشرکانو بوی کنے سوی عذاب عذاب کی رہے والا عذاب وقد خلت من قبلیم المثلات او حال دا چی تیر شوی دی مکی دا دوین عذابون شرمون کی وکردہ جو دا گوین دا گین عبرت والی عذاب نگواری وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ او یقیناً رب ستا خامخا خاون دا بخنی دے خلکو تا سر دا ظلم دا غوینا یعنی خلق ظالمان دی او اللہ تا سکے اللہ تا بخنک سر دا ظلم دا خلکو اللہ بخنکے نو دلتا سمتر دے مطلب دا دے یو بخنی نموراد ورستو کول دا عذاب یعنی دا خلق خوی پتا دی سر غواری او اللہ سکے اللہ ورستو کئی یا معنی دا دا چی هم دا خلق دا اللہ دا دشمنان چی دوی توبو بس او اللہ توپشنو اللہ ولگنہونا ماف کئی وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ او یقیناً رب ستا خامخا سخت عذاب والدے بخنم کئی کچھ روینی سنو بے سمرانی سی وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا او وی اغا کسان چی کفر کڑے دے لولا انزل علیہ آیت من ربی ولی ننازل علی کی گی بدبان دے معجزہ دے طرف درب ددنا دے مکی مشرکان دینو کل یو خبرکی و کل ملک پا منگ عذاب راولا تیو نخ راولا اولی نخ نیش راولے
اولی دی سینه کی اولی دغه نه کی اللوی انما انت منذر یقینا تخو ير ورکون کی ولکل قوم هاد او ده هر قوم ده پار دعوت ورکون کی ستاکار سده دعوت ورکون لی پری ده دوی ده خبری نخه ولی نخه و پلانه ولی نکی و اگه ده نکی ده ده نکی حنوز گور بیاد اللہ علم و قدرت بینی نخی ده توحید ده اللہ ده قدرت ده اللہ الله يعلم ما تحمل كل أنثى الله پويگي پاغس چه پورت كي هر زنانا پخيط كي وما تغيض الأرحام وما تزداد او پاغس چه كمي رحمنا او غچ زياتي الله تا پتر چه زنانا پخيط كي سد نو كي دي سوك دووي چه دا کو ڈاکٹرانو تم پتہ ہی جدا سدی من جواب دائی چی ڈاکٹرانو تعالی پتہ ہو لگی جی کلب کی ساوہ چھو لیش اللہ تا آغا وقت کی پتہ ہوا چی دے دا منی دا قطری پا شکل کی بروتو یہ دا اللہ کو ناشنا علم دے دا زمک و دا اسمان دا پیدائش نا پنزوز زرکال مخ کی اللہ تا پتہ ہو جی بدی خیٹا کی بسی دا اللہ علم ڈاکٹر کوالٹر ساؤنڈ اکا کو سو میشتی بادو تا پتہ ہو لگے او غم کر دیسی مشیوی دی چی خبر ہے غلط ثابت شیوی اگر دیسی مشیوی برده چی اللہ تا دا پتہ دا چی دا مور دا رحم سڑی رے و سکم ایمان دا دا چی سمر وقت بدا بچے دا مور پا خیٹا کی سمر بنی دا اللہ تا پتہ ڈاکٹران اندازی لگی واغا طول اندازی کلوی پنہاو میش با بچیوش اگر پا اتموشی پا وموشی کلو اینا دے با وقتی کی اگر لسمی و یو لسمی تواول نو دا اندازه یو اللہ تا معلومه دا وکلو شیئن عیده بمقدار او هر شیئ دا اللہ سر پا خاص انداز دے عالم الغیب والشهاد پوہ دے پا هر پتوخ کارا الكبير المتعال دير لوي دي پورت دي سواء منكم برابر دي دا اللہ پا علم كستا سنا من أسر القول ومن جهر به اغا سوك چه پتی خبر واغا سوك چه خکار كي اللہ پا علم كده طول سدی یو شان دی ومن هو مستغف باللیل او اغا سوک چی پٹی دن کئی دش پی و ساریب بالنهار او گرزی دن کئی دورزی طول اللہ تا یو شان دی یعنی دا نیشتی جرا خبر پٹو کرو یو اللہ تا بنی معلوم دش پی بطور تیارکی با اللہ تا نی معلوم نا طول اللہ تا یو شان دی لہو معقبات من بین یدی دا اللہ پہ اختیار کی دی وار پہ وار راتلن کی ملائک مخ کی دی انساننا ومن خلفی اورست داغنا یحفظونہ من امر اللہ چی حفاظت کی دا پہ حکم دا اللہ سر دا اللہ دی رحم تو گرہ انسان سر مخ کی اورست ملائک مقرر کری دی دا سر دا پارا دا اگر دا حفاظت دا پارا لکہ مازیگر منزی کی بدلی گی سار منزی کی بدلی گی دا لکل چی کئی دا طول ملائک اللہ مقرر کری دی دا پاری جلی انسان حفاظتوش نو اس کا سوک دا ہوئی چی اولی بلی بازو چی دا مصیبتون او دا سختی رازی نو سنگ دا ملائک حفاظت کئی اللہ ہوئی ان اللہ لا یغیر ما بقوم یقیناً اللہ نبدلی اگا نعمت چی کڑی پیو قوم حتی یغیرو ما بی انفسیم تردی چی دوی بدل کیا گا نعمت چی دوی پزانونو شوی ناغر دوی دا کرو دلائی سکی اللہ خوص رسی زیادتے نہیں دیکھڑے وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا او کل چی را دوکی اللہ پا یو قوم باندی دا تکلیف فَلَا مَرَدَّ لَهُ نُنِشْتِ وَاپَسْ كَوْنْكَ دَاغِينَ چی اللہ کلی و مصیبت و تکلیف و گواڑی نو دا ملائکی بیا بچ کولیش نیشی بلکہ حدیث کی دا رازی چی کل اللہ پل تقدیر نافذ و گواڑی کنا
نو ملائک تی شاته شي. دا ملائک خو حفاظت کوي، خو چې کله الله یو فیصله نافذوي کنه او تقدیر کې لیکلي او بهی کې خیر وي او د الله په هر کار کې خیر، نو بیا ملائک پهغې کې څه نشي کولی. وما لهم من دونه من وال، او نشتی دوی لرسوا د الله نه څوک بچ کوونکي. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا، الله غزات چې درخی تاسو ته برېښنا د پاره د یری او د پاره د تمې. یریږي تیم خلک برېښنا چې ویني چېر عذاب رانشي، تمم پیدا شي چې باران به وشي. وينشئ السحاب الثقال، او پیدا کې هغه وریځو درنو لرا. ويسبح الرعد بحمده، او پاکي بیانوي رعد ملائک سره د صفتونو د الله نه. حدیث کې راځي چې رعد دا د ملک نوم دی چې الله دله د وریځو دا ډیوټي ورکړې ده، دا وریځې دیګه کوي رادیګه کوي. نو دا ملک په ملائکو کې چې رعد نومې دی، دیم پاکي د الله بیانوي. دغه ګړزه چې موږ ورو ده د موږ چې ورته ګړزه وایو په اسمان کې ګړز ګړز کیږي، دی ته رعد ویلی کیږي. ولې رعد؟ چې دا دغه ملک ته منسوب دي، هغه ملائک چاته چې دا کاره والا شوی دی. نو کله چې دی د وریځې شړي دغه آواز پیدا کیږي. والملائكة من خيفتي، أو ملائكم دا وجد يرد اللانا. سرب دا غراعد ملك دا الله پاكين بياني، بلك طول ملائكة بياني دا الله دا يرد الاس. ويرسل الصواعق، أو راليجي تندرنا. فيصيب بها من يشاء، نرسي غيل راغة چاتا چوي غواري. وقر الله چرا تندر راليجي په قسمه قسم طریقو سره، هغه چا باندې راچی او هغه چا ته رسی چې د چا دپاره وغواړي. وهم یجادلون فی الله، او دوی جګړه کوي په باره د الله کې. وهو شدید المحال، او هغه سخت نیونکی دی. څنګه جګړه کوي په باره د الله کې؟ په توحید د الله کې. سره د دې دومره نه خو دا کمقلان مشرکان دا ظالمان بیا هم د الله په باره کې جګړې کوي. له دعوة الحق، خاص د الله بلنه حق ده، یعنی الله به رابللی کیږي، څوک به ورسره نه شریک کوي. نو د مشرکانو یو ناشنا حال او دې مثال ته ګورئ. والذین یدعون من دونی، او هغه کسان چې دوی را بلی سوا د الله نه. لا یستجیبون لهم بشی، نشي قبلولی دوی لره هیڅ شی. مثال ته وګوره، د دوی مثال څنګه دی؟ دا دوی چې غیر الله ته چیغې وایي. الا کباسط کفیه الی الماء، مگر په شان د اوږدوونکي د ورغو د اوبو ته. لیبلغ فاه، د دې دپاره چې ورسي خولې د ده ته. وما هو ببالغ، او نه دی هغه رسیدونکي د ته. دا مثال دی د مشرک. لکه یو سړی دی اوبو ته سیجل کړی دی، لاسونه اوږده کړي داسې، راشه ای اوبو، راشه وی راشه، رابه شي اوبو نه راشي. نو دوی چې را چیغې وایي پلانی را مدد شه، او پلانی را ورسه. دغه مثال دی، دا خو رارسي خو نه، ځکه چې هغه اوري سنه. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، او نه د دعا د کافرانو مگر په بربادۍ کې ده. پکار خو دا ده چې دا الله راوبللی شي. ولله يسجد من في السماوات والارض طوعا وكرها، او خاص الله لره سجده کوي هغه څوک چې په اسمانونو او ځمکه کې دي. طوعا وكرها، سوق بخوخ او سوق بزورا، وسجده بالله تكي بزورا. سنگا لك كافر او منافق تقول يزرني غوالي نا نسجده دا غوي سنگا دا الله بمخ كي چه غوي دا عجز دي دا سجده دا كي.
كافر او منافق ديهم قري الله تا تكل الله فيصلنا في زيكنا نديد الله بمخك عجز شيء اس وسين رسي ندا طول مخلوق ده الله بمخك عجز دي كي غواري او كي نغواري كبا زوري او كبا خوخي كسوك بخوخ الله تعجزين كي بزور دي الله تعجز دي وظلالهم بالغدو والآصال او سوري دا دوی پا سباو بیگا کی دا سوري دا دی مخلوقاتو دا ملتا سجده کی دی سهر مقام کی گوره کن دا سوري دا را تگا و غیب کی دا و زیاده و کمه دا سجده دا اللتا نو سگورا دا مکی دا مشرکانو عقیده باطل دا پا دی دلیل یا بطلان بیانیگی قل من رب السماوات والأرض ويا سوق دي پالون كي دا اسمانون و دزمكي قل الله ويا الله دي او دوين دا مني چي سوق دي الله دي او دا مكي مشركان مني نسوال تيوك قل ورتو ويا أفاتخذتم من دونه أولياء أينو نولي دي تاسو سوا دالان نور معبودان لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا اختيار نلري دزانون ده پار ده فايده او نده نقصان ده لري كولو قول الله داني ده ويجي استاسو ده پار اختيار نلري ويده خبلو زانون ده پار اختيار نلري ويجي ده خبل ده پار نلري نستاسو ده پار بسلل قل ورتوايا هل يستوي الأعمى والبصير ايا برابر ديرو نولي دنكي موحد او د مشرک مثال داره درون او دلی دونکی یا ام هل تستوی الظلمات والنور یا آیا برابر دی تیاری او رنا توحید مثال درنا دی او شرک تیاری دی ام جعلون الله شرکا خلقوک خلقی یا گرزولی دی دوی اللہ لربرخ داران چه پیدایش کرده ده اگوی پشان ده پیدایش ده اللہ فتشابه الخلق علیهم نگڑ وڑ شوه ده پا پیدایش پا دوی باندی سن اشنا سوال اللہ کرده وی دوی چرا اللہ سر ده شریکان جوڑ کرده دی ده دی ده وجه ده چه دوی یو مخلوق پیدا کو لکه سنگ چه اللہ پیدا کرده ده نو پا دوی بانی ده خبر گڑ وڑ شوا نوزه که پری و تو ده معبودانو تا دن بگی ده خبر پرتره چه دوی دوخه کنه چه دوی سه پیدا کرده پیدایش با پا دوی آل گرد ورد شه وی چه دوی معبودانو خوصه شه پیدا کرده وی کنه حال تا خوی اگوی زرب برابر سه شه نیشه پیدا کرده قل الله خالق کل شی او آیا اللہ پیدا کون که دار شیده و هو الواحد القهار او آغا یو ده زور ورده اوز گوره ده حق و ده باطل مثال واره باقی شرک و توحید باسو شو کن نو مثال واره اول تم مثالو نبین شیو چی مثال ده توحید دی سی دیل کرنا نو شرک تیری دی موحد لی دون که دی نو مشرک لون دی نو اس بل مثالو واره انزل من السماء ماء نازل کری دی ده اسمان نو با فسالت اودية بقدرها نبيجي خلونا باندازة خبل سرا بارانونا چوشي نخلونا رايشي كروشي كان دي بيجي خلق داغينا فايدية خلي فخبلتي وبسكي سارولة وركي فاحتمل السيل زبد الرابية نرابورتك سيلاب زغنا اوچت لپاس پی زگون مرا روانی کن لو بچر روانی زگون پیمی ومیما یوقدون علیه فی النار او داغینا چی بلی دوی پاگی باندی پاور که ابتغاء حلیا دا پار دا طلب کولو دا کالی او متاع یا دا سامان زبد مثلو زگون دی پشان داغی یو سڑی دی یو وسپنی راغستی دا یو لوخی راغستی دی سرزر سپینزر راغستی دی دا وور پا بطی کی سیزی را سیزی
نو لپاسه پاغی چی کم گن پروتی اپی لپاسه پروتی نا پتے نلگی چی خائص کم زکی لے خدا آغا وقت پوری خائص نخ کر رکی گی چی سو پوری دا گن دا زنگ دا زگ دا تی نی لری شوی چی آغا تی لری شی نو لان دی اصلی شی رخ کارش نو دو مثالو نشو یو مثال دا اوبو دے اوبر روانی دی لپاسه پی زگ دے نو دویم مثال دا آغا وسپنی دے دا آغا کالی دے چی پا اور کی وحلے کی گی دا دید پارا چی سشی چی سپاشی وپڑکی نو پا دی لپاسم زنگ پروتی گن پی پروتی زگ پی پروتی کذالک یضرب اللہ الحق والباطل دغشان بیانی اللہ حق و باطل لرا فاما الزبد فیذهب جفاء بس ہر چیز زگ دے نو لارشی بیکارا واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض او هر چی اگر شی دے چی فائدہ ور کئی خلکو تنو باقی پاتی شی پس مک کی خاپ اوبو لپاسم زگ دے زگ لار شی اوبس شی پاتی شی نو پا زیوراتو پا کالی پا وسپن لپاسم زنگ دے زگ دے پی گن پی دے فاغت ختم شی اولان دیگا خیستر او اگا اصلی شی چی کم پکر رزی اگا پاتیش نو باطل دے اسو رزو دا پاری دوی مثال دے زگی میرے گی دا باطل کذالک یضرب اللہ الامثال دغشان بیانی اللہ مثالنا گور خبر دا روان او دا مشرک او دا مؤمن چی دا اللہ منی او دا اللہ نمنی دا گوی خبر ہو کنا نو اس دا گوی باس کی چی اللہ با دوی لسور کئی للذین استجابوا لربهم الحسنى دا پار دا کسانو چی قبول والے اوکو در بخبل خحالات تی خحالات ستا ہوئی جنت موت ملوی والذین لم يستجیبوا له او اغا کسان چی قبول والے ونکو دا غالا لو ان لهم ما فی الارض جمیعا کچر تشی دوی لراغسا چی بزمک کی دی ٹول ومثله معه او پشان داغی داغی سرشی لفتدو بینو خامخا بدلکی بور کیا گئی لرا دمرا سخت ورز بی چی دیو بدا ہر سب بدلکی ور کئی خدا بتی نقبلی اولائک لهم سوء الحساب دا کسان دوی لرب بد حساب دے ومأواهم جہنم او زید دوی جہنم دے وبئس المهاد وبدزي تار كري شوي دي دا جهنم مخي خبر دا چارا وانوا دا مؤمن و دا مشرك دا موحد و دا مشرك نو سال الله وي چه يو سڑه يقين لري چه دا قرآن دا اللار طرف ندي يو سڑه دا يقين نلري اي دا يو شان دي افمن يعلم اي بس آغا سوك چه پويگي انما انزل اليك من ربك الحق چی بے شکا اغا کتاب چی نازل کرے شوے دے تا تدربستان حق دے کمن ہوا اعما پشان داغا چاکی دے چی چا غلونی نیشی کے دے ہوشا انما يتذکر اولو الالباب یقین النسیت اخلی عقل نوالا اس گور صفات بینی گی دے داغا خلکو دا کم چی کامیاب دیو اللہ بول الحسنا خحالات ورکی الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ داغ کسان دی چی پورا کئی لوز دا اللہ دا دی وضاحتو نمخ کی شوی دی بے وضاحت تزورت نشتی وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقُ او نما تیدوی لوز وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلْ او اگر کسان دی چی یوزے کی اگر سچی حکم کرے دی اللہ پاگی چی یوزے دی کرے شی ویخشون ربهم او یریگی در رب خفلنا ویخافون سوء الحساب او یریگی در بد حسابنا والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم او اگر کسان دی چی صبر کی در پارد اللہ تولو دا مخدر بخفل و اقام الصلاة او پابندی کی دا منزا و انفقو مما رزقناهم سرا و علانیا او خرچ کی دا غمالنا
چی ورکڑے دے منگا گوی تا پا پٹاو پا خکارا ویدرعون بالحسنت السیئا او لرکی پا نیکی سر بدی لرا اولائک لهم عقب الدار دا کسان دوی لرخ انجام دا کور دا آخرت تی کم صفات تی قاری سے نا دا اول سر نشورو کرا اول سر نا لوز دا اللہ پورا کی او نور عام لوزون من نماتی او پس چی اللہ حکم کرے چی یو کی اغیو کی اللہ نے یری دا بد حساب نم یری او صبر کی دا اللہ در ازاد پار منز کی مال لگی پا پٹا و پخکارا او پا بدی پسی بیا نیکی کی چی دا بدی ختمش ادوی دا پارا خا انجام دے اغدا دے جنات عدن یدخلونها چی جنتون دامیش والدی ورننوز باغیتا سرب دوینا ومن صلح من آبائیم وازواجیم وذریاتیم او غسوک چی ملگرتیائی کڑی دا دوی دا پلارانونا و دا بیبیانونا و دا بچو دا دوینا ملگرتیائی کڑی مانده چی جنتیائی دا دوی پلارانو کی چی سوک جنتیائی دی پا بیبیانو کی چی سوک جنتیائی دی پا بچو کی حق با دوی سرائی او گور داد اللہ رحم دی چی دا قیامت پا روز بدلی جنتیائی چی کل جنت تلار شی شر تا دی چی دا خپلوان لیڑ شی لگو پلارون جنت کی دے نو بچے ایم دے او دا بچی درجہ کتا دا نو اللہ با دا بچی دا درجہ روچے تا کی بڑے پلار پسی او دا دی پلار برا روچے تا کی بڑے بچی پسی دا اللہ رحم دے چی دوی مزی واخلی دا دی جنت نا خدا پا دی شر چی اگر جنتیاں نی علا والملائکت یدخلون علیم من کل باب او ملائک بورن نوزی پا دوی باندی دا ہری دروازینا سلام علیکم وی با سلام دی پتا سو باندی بی ما صبرتم و سبب داگی چی صبر کڑی تا سو فنعم عقب الدار بس خد انجام دا کور رستنی اللہ دی منتم نصیب کی حقورا ملائکو وی سلام دی پتا سو ولی چی تاسو صبر کرده ده مانه ده چی جنت تا پارا گره صبر پکار ده و لوی صبر پکار ده دا عبادتون اسی نکی بره دا جنت تیسی پاسانه نمیلوی گالا این سلعت اللہ غالیه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده اللہ سر چی کم سامان ده خرسته کرده گران ده گره دیکی جاگا جنت ده پارا بمحنت که صبر بکی علا بتا تا جنت ملوی خواه نو صفات دا بیدین خلکو کمو چیر اللہ خبر ندمن لی والذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقی او غکسان چی ماتی لوزد اللہ ورستو دا مضبوط والد آگینا ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل او پر ایکی اگا چی حکم کرد اللہ پاگی سر چی یو دکڑیشی ویفسدون فی الارض او فساد کی بزمک کی اولائک لهم اللعنت ولهم سوء الدار دا کسان دا دوی دا پار لعنت تے و دوی دا پار بدکور دے جہنم نو اس کا سوک دا ہوئی چی دا دی بیدین اس ربی دا مالون والی دو مڈیر جی اللہ ہوئی چی مالون پر آخوال کمول دا خوزمان کار دے کلد اللہ پر یوکار کی حکمتی و بیدین لمال دیر ورکی دا پی خی امتحان دیر شی اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر اللہ پر آخی رزق چالر چی وگواری او کمی وفرحو بالحیات الدنیا او خشال دیدوی پجون دنیاوی وما الحیات الدنیا فی الآخرة او ندی جون دنیاوی پا مقابل دا آخرت کی الا متاع مگر لگ فائد دا معمولی جون دے نو بیا ختمی دون کے نو کم زی کی آخرت ہو کم زی کی دنیا نو اس گورا
د بدبختی اسباب د خوشبختی اسباب هدایت چاته ملاویږي گمراه کیږي څوک. ويقول الذين كفروا او یا کسان چې کفر کړی دی لولا انزل عليه آية من ربي ولن نازل وليكي قد باندي معجزات ترب درب ددنا ولدا معجزة كراخكاري شنو دي بإيمان رولي سا نرولي قرآن پا نور زينو كده خبر بيان شوي لكن الله پیغمبر توی پريد پیغمبر دي هداية و گمراهي دا الله فلاس كده. قل ورتوا يا إن الله يضل من يشاء الله گمراكي چال رجي وغواري ويهدي إليه من أناب أو هداية كي أغا چاتك ورقرز يالاتا دلتا دا فايدة يا دكي هداية چاتا ملوي إنابت والا تجلاتا وپسكي هداية أغا تملوي إحساسي وتجي زما دا كار غلطة زمانه غلطی شوی دا اللہ توپشی نیچا اللہ توپشی اللہ ولی ہدایت ورکی الَّذین آمَنُوا داغ کسان دی چی ایمانی را ولی دے انابت والا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ او مطمئن کی گزرون دا دوی بذکر دا اللہ سران ألا بذكر الله تطمئن القلوب خبر شيء فذكر ذا الله سر اطمئنان نسي زلنا ذا الله فذكر سر مطمئن كي زلنا ذا فسندر سر و پتنگ تکور سر او پتپو او پنشو تماشو سر نمطمئن كي زر مطمئن كي ذا الله پا کلام سر ذا الله فذكر سر الذين آمنوا وعملوا الصالحات هاگه کسان چه ایمان را ولده وعملو نکینیک طوبا لهم خوشالی دا غیل را طوبا لهم خوشالی دا جنت تا غیل را خیست حالات تا غیل را وحسن مآب او خیست انجام ده کذالک ارسلناک فی امه دلشان لگلیت منگا فدیسی امت کی قد خلت من قبلها امم چی تیر شوی دی مخی دا گوین امتنا سوکو تا یدی دا مکی مشرکان تا منگ لگلی دوی تر بینا مخ کم دیر امتنا تیر شوی ولی دی لگلی لتتلو علیهم الذی اوحینا الیک دا دید پارا چی تول ولی پا دوی باندیغ کتاب چی وحی کرد منگ تاتا وهم یکفرون بالرحمن او دوی انکار کئید رحمن دا بندگینا اوی دو قسم انکار کئی یو خود رحمن دا بندگین انکار کئی او یو دا چی دا رحمن دا نمن انکار کئی مکی مشرکانو بوی کنا وی منگ پا کئی دا رحمن نپی جنوی او دا رحیم دا منگ نپی جنو منگ صرف اللہ پی جنو قل ورتوایا هو ربی یا غرب زمانے لا الہ الا ہو نشتی اقدار دا بندگی سوا دا غنا علیہ توکلت و الیہ متاب خاص پاغ بندی مازان سپار لے دے او خاص اغت واپس کی دل دی زمان دا مکی مشرکانو بداوی وی که دا قرآن حقی کنه نو ای پیغمبره دا دی مکین پی دا غرونه لری که کنه چی دا مکه لگه پراخش او دا مڑی پی را جوندی که ولو ان قرآن سیرت به الجبال او کچری وی یو قرآن چی روانی دیش وی پاگی سر غرونه و او قطعت به الارض یا پری که دیش وی پاگی سر از مکه او کلم به الموتا یا خبری که دیشوی داگی پر سبب دا ملوسر مطلب دا چی بیام دو ایمان نرولی یو مطلب دا دی یو تفسیر دی آیت دی سی دی یعنی کچر تا پا دی قرآن اللہ دا کارون ہو کی کنا دا مکین دا قرون لری کی دا زمک پی پری کی او دا مڑی رپا سی دوی سر خبری ہو کی دو بیام ایمان نرولی او دویم تفسیر دا ری
امام ابن كثير رحمه الله ده تفسير كده ويماني دا دا كچرت پوخانو كتابونو كي پيو كتاب دي شوي چه دا غير پا تلاوت سر ازمك خوزي دلی او غرون ختم شوي او مڑی رپاسی دلی نو بیا خود دا قرآن دیر حق دار ده چه بدی دم دا کارونو شي زکر چه دا کتاب دا غوی نغوره ده خودی سی ندی شوي دي سی ندی شوي بل لله الامر جميعا بلکه الله لر اختیار دے ټول غرون لری کول ازمکی ٹکڑی ٹکڑی کول مڑی رپا سول دا کار دا چاری دا دا اللہ کار چا نو سلام مؤمنانو توی افلم ییأس الذین آمنو آیا پس نپوی گیاغ کسان چی ایمانی را وڑی دے اللو یشاء اللہ لہد الناس جمیعا کچری غختل اللہ خامخا ہدایت بیکڑے وی خلکو ٹولو تا مؤمنانو بارمان کو کن چی دی ٹولو مشرکانو سی چلو کڑے ایمانی روڑے اللہ وی نو دیسی خم نکی سیدہ چی ما غختے شوے بوے پا اللہ دیسی خونو گواڑی او دا حکمت خلاف تا بی وس اللہ یر ورکی کافرانو تا چی ایمان روڑی وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُمْ بِمَا صَنَعُوا او همیشه به کافران چی رسیگی با دوی تا پا وجه دا حقی چی کڑی دی دوی قارعت مصیبت او تحل قریبا من داریم یا بنازلیگی مصیبت نیجدی دا کورونو دا دوی سرا حتی یعطی وعد الله تردی چی راشی وعد دا اللہ اللہ یری کافران چی دا کافران دا دوی با میشه دا حالی دا دوی دا کلو دلاسه چی یا با پی مصیبتون رازی او یا با عذابون رازی دیسی عذابون چی دا دوی دی کورون سر نیجدی نیجدی برازی حتی یا تی وعد اللہ تردی چی رازی لوز دا اللہ لوز دا اللہ نمورد قیامت تا یعنی قیامت پوری با دوی دا حال یا دا لوز دا اللہ نمورد فتح دا چی دا لقی مؤمنان فتح کی جو قیسه بے ختمش ان اللہ لا يخلف المیعاد یقیناً اللہ خلاف نکی دوادی خفلینا اللہ پیغمبر دا تسلی ورکی وَلَقَدْ اسْتُوذِيَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ او یقیناً توغی کڑیشی ویدی پر رسولان و پوری مخکستانا فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا نو مهلت می ورکو آغا کسانو تا چی کافرانو ثم آخذتوهم بیامیونی ولاغوی فکیف کان عقاب نو سنگو عذاب زماغوی لرا اول اللہ مهلت ورکڑے ہو خوچی کلا ونشو وغوی نمان اللہ وی بیامی بیعذاب راوست نو اس گور اللہ وی کم زکی اللہ چاگا حق معبود دے او کم زکی ردوی دا باطل معبودان أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت أي بس غزاد چه نگران دے پا هر نفس بان دے پا آگا عمل چه کڑے دے اللہ یادے یعنی اللہ غزاد تے چه دا هر نفس نا خبر دے پا هر نفس ولاڑ دے ولاڑ دے یعنی پوہ دے پا چه دے سکی سب کئی سے کڑی دی دا غا رزق دا غا عمر دا غا جون هر صداق پلاس کری دا اللہ دا بندگی حق دار ندی چی دا صفات وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَا او جوڑ کری دی دوی اللہ لرب رخ داران دا غرب پریخو دے دی او مخلوق او سر شرک کرے قُلْ سَمُّوهُمْ وَرْتَوَایَا صفتُنَ دا دوی بیان کی دا اللہ خود غشان دے چی دا ہر نفس نا خبر دے دا هر چا معامله دا اگه پلاس که دا دا طول دنیا نظام اگه چلی تا سم دا دی خپل و معبودان و سا قیسه خو که کنه سا تو را خوی بیان که نو سشتی چه بیانی که او که بیانی نو سو بیانی دروغ با بیانی خیالم کرده که نوک بدی ملکون و علاقو که دی قبر پرستو پیر پرستو چه که قیسه جوری کلی دی دا دی باباگانو دوی دا کردی دوی دا کردی اغن دروغ اخون درویزه چی بو یو دست کهو نیو کلمه برویستی بینزلی
اوس کته وته چې څه صفات بیان کړي دي او دا ته بیان کړي چې کلمی به انجلی دا منلو خبره او نور داسې ډېرې خبرې دا وخبره نه کوي چې موږ سره ټیم نشته کې نه ما بر ته عجایبات بیان کړي وي کله اوس موږ ته څوک وایي چې تاسو د خپل رب باره کې څه وایي کنه والله چې نه ختمېدونکې خبرې را سره دي الحمدلله كما كما بدا لا يد او دو دويش رسل ام تنبئونه بما لا يعلم في الارض اي خبر وركويتا سولات داغس چيني بي جنيا غبز مككي دزانم خبري جولي كري جي بلاني داكي وبلاني داكي ولي الله نو خبر بديس ام بظاهر من القول يا بسر سري وينا سرا سمت تبدي بسر سري وينا سرا نسمه توجه په خپل باندې اسی واځي خبره خلک چې د پلاني وینا اسی سرسری ده دلیل پینشتي او ځکه قران باندې تاسو اسی نشي پوي دي که څوک ډیرو مهنت کوي کنه کور کې وي ترجمه کولا او کوم واځ دي شوی اے شیخ صاحب قرآن ترجمه کوي او ترجمه ما سره کور کې څه ده شتي کنه هغې ته به ښه پارم ډډه ولګوي تراوونه باج خبر ابر چې چیره سره پروت وي او روحافظه هم خوا کي ترجمه ګوره یو شی دی علم یا په جومات کې او علم یا په کوټه کې د ابۍ او دادا په خوا کې او یا د ښځې او د بچو په خوا کې چې کټ کې ناست وي دغه ځان له مزید هغه علم چې دې چې اسانه وي تا په کټ کې علم کولی شوې او د ابۍ او د دادا په خوا کې تا علم کولی مزیب و یاری و بمولای علماء و پسیزان دوم رستره کرده چه دملا تیری بگی مات شوی تمالا پا کور که پارام ناسی و زب علم که علم مهنت واری استاز واری تیم واری کتاب واری مال واری ذهن واری اخلاص واری در طولی خبری چرا یوزیشنو علی انسان تا علم نصیب کی اصل خبر داد الله وی بل زین للذین کفروا مکروم بلکه خیست کړی شوی دی کافرانو ته مکر دا غوی وسدوا عن السبیل او اړولی شوی دی د نیغې لارې نه ومن یضلل الله فما له من هاد او هغه څوک چې الله یې ګمراه کړي نو نشتی هغه لره هیڅوک لارښودونکې انجام لدوي لهم عذاب في الحياة الدنيا لدوي دفار عذاب ده فجوان دنيوي كي والعذاب الآخرة أشق أو خامخ عذاب داخر الدير سخده وما لهم من الله من واق أو نشتي دوي لرد الله أو نشتي دوي لرد الله نيسوك بج كونك ده لدوي أنجام ده نو أنجام ده مؤمنانو مثل الذي مثل الجنة مثال داغ جنت يا صفة داغ جنت التي وعد المتقون چه وعده کره شوید ده متقیانو سرا تجري من تحتها الانهار بيجي بلان ده داغين ولي اكلها دائم وظلها ميوي داغي ميشدي او سوري داغي هم ميشدي تلك عقب الذين اتقوا دا انجام دا متقيان دي وعقب الكافرين النار او انجام دا كافران وور دي دا متقيان دا انجام دي الله ممتن نسبك والذين آتيناهم الكتاب او اغا كسان چه ورکره دي منغا غويت كتاب يفرحون بما انزل اليك خوشالی کی پاغس چی نازل کرے شوی دیتا تا نو مشہور تفسیر داری چی دینا مراد اگا اہل کتاب دی چی مسلمان انشیو اگوی خوشالی دو پس بندی پا قرآن بندی ولی خوشالی دو نا اگو ایمان را وڑے خوشحاله پس اولی بودی قرآن خوشحاله شو دا بوی کتابونو تصدیق پیون شو
او وقت الكتاب لكم جلاوي بكتابونو كي. ومن الاحزاب من ينكر بعضه او باز دلونا غسوك دي چنكار كي دا بازي سيد قرآن ما ندادا چه باز يهود و نصارى سكي باز خبري مني باز نماني چه كمي با لدوی دو خواهشات و برابر و اغبه او منل او باز بای نمانل دا مسلمانان نگره لیکی خانو دره مدل بلمشتی چه اغوی بلکولی نمانی قل ورتو آیا انما امرتو ان اعبود الله یقینا حکم کلی شوید اماتا چه بندگی و کم دا اللہ ولا اشرک بی او شرکون کم دا غسر الیه ادعو و الیه ما آب خاص اغا خاص آغت را بلم خلق او خاص آغت ورگرزی دل دی زمان دا قرآن خبر روانه دنو مخکم خبر دا قرآن کی گی وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا او دا غشان نازل کری دے منگا دا قرآن فیصلا پار بی جبکی وَلَئِنِ اتَّبَعْتَا هُوَا أَهُمْ او کتاب داری اکرتا دا خواہشاتو دا دوی بعدما جاءك من العلم ورست دين شرالتا تفوها يعني يا پیغمبرك سرد علما تد يهود نصارى ود مشركان بخويشات وبسروان شوي ما لك من الله من ولي ولا واق نبي تعالى رد الا نسوك دوست ونبج كون كي مشركان بيوي وكذا پیغمبر رشتيني پیغمبر وي دب وعده نوی کرده دب بچی نوی دب صرف دین کار کرده دادن سوام داری بازو خیال ده چی مولی سی بصیب سکی دب دین بینی محراب که بپروتی مدرسه که بپروتی بس نه خواهشات شدی نه ازرشتی نه ده خزی نبا خونه لی نبا ده بچونه لی نه لوبو تزلکی گی نه ساتنگی گی نه پی شوگر لگی نه پی بلڈ پریشر ریزی نه پی بل بیماری ریزی ده ده ایستم زورت نیشتی تردی چی تور و چشمو تیم زورت نیشتی نه ده گاڑی کی گرزی دیشی نه ده خیستری باس باچ نه زمان ده خلکو زین جوڑ شده زمان ده ده عوام نه مولا سوک ده چی غریبی شلیدلی کپڑی یو سخاون تی کپڑے پا اوگپ رتی او دخل کو نسوال کی او یو تا چاند او بل تا چاند او دا حق ورہ سالیم دیکھیں گو روتن نی دی پیرزو پا دی دیندارو باندی دا نعمتونا لکہ یو بیدین یو ڈم یو فاجر فاسق کروڑ پتی لگ پتی بھئی دیو تخل خوش آلی او کچر تا یو ولی اللہ دا اللہ دوست سپین جامعہ واچھئی خیست گاڑے ہو سرائی مال ہو سرائی دا دا پزڑا با پولی ودری جی دا سنگ نو پوش جی دا پا دی زڑکی چل لے اصل کی دا اللہ سر اوران دا نو زکی دا اللہ دا دو سر اوران دا اصل خبر دا نو دا مکی مشرکانو بوی وی دا سنگ پیغمبر دے دا خزم دا او دا دا خو بچیم دی اللہ وی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ او یقینا لگلی دی من پیغمبران مخکستانا و جعلنا لهم ازواجا و ذریہ او گرزولی من گاگوی لر خزی او بچی و ما کان لرسول ان یأتی بی آیت الا بی اذن اللہ او نشکی دی او رسول لر چراوڑی او معجزا مگر پا حکم دا اللہ سر دی بار بار معجزی غواڑی کنا خدا کار دی پیغمبرانو پلاس کی نشتی جاو دا اللہ کرد لکل اجل کتاب ہر نیٹے لر لکل دی ہر خبر بخفل نیٹے بکی یمحو اللہ ما یشاء ویثبت ارانی اللہ گا سچیوے گواڑی او باقی پریدی گا سچیوے گواڑی او دا دی نسا مطلب دی نو مطلب دا دیو چی دیویوی دا سنکی دیشی دا پیغمبر ننی او خبرو کی سباب بلکی دا نسک اللہ دا خود کی دیش دا خود اللہ مرزی دا ننی او خبرو کرشی دن کی دا حکم دیسی دے سبال اگا حکم سکی
بدل کی دخل کو دا فائدے دا پار او دا اللہ پوس کی دا نسخ مسلمہ کی تیرے شئے بعض علماء دلتا بلغ کلی معنی کی دا گناونا چی دی دا بندگانی چی کی دا دا ملائک لیکی پر ریجسٹرو کی چی دا وقتی طور ریجسٹری دا ہر انسان ریجسٹر دا چی کل دے توبو باسی دا گناونا ماب شی کنا نبید اللہ مرزی دا چی کم تی ماب کئی لری کی او چی کم پریدی آگا آگا پریدی وعنده ام الكتاب او دا غسر اصل کتاب دے اصل کتاب کم یو دے لوح محفوظ ناغی کی بیسن بدلی جی آگی کی پخ خبر آجا دا بدلون پا کم کتاب کی ہوشو ملائکو سر چی کم ریجسٹری دی پاگی کی ہر چی ام الكتاب دے اصل کتاب نو پاگی کی ستبدیلی ای کی نرازی وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ عِدُوهُمْ او کچر او خایو منگ تا تباز غازاب چی منگ وادکو دا دوی سرا کی دیشستا پا جون کی توینی او نتوفینک یا ملکو تا نو کل بیوینی آخرت کی بیوینی ہوئی بینی فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغ نو یقینم پتا باندی رسول دی وعلينا الحساب وفمن باندي حساب كولدي أولم يروا آيدوين قولي أنا نأتي الأرض تبيشك من رازوز مكيتا ننقصها من أطرافها كما وغيل رد أطرافنا الله يري تدي اسمكو تدي وغوري كان اسمك طرفوني كمي غاري كمي نو دزمك غاري سن كمي يو مؤمنان دا علاقی فتح کی لگیا دی نو دا کافران نہیں ری چی رزمکا پا دوی را تنگی یہ مطلب دا ہے نو دویم دا علماء و مرگ یہ تفسیر دا دی چی دا زمکی غاڑی کمی دا یعنی دا علماء ملکی دل زکر چی علماء ملکی گی نو دا زمکی عمر کمی گی نو دویلی رید پکار دی او دا دی دا غاڑی کمی دا دی سیمی چی دا وچ ختمی گی دا زمکی دا ایسی خون او بچی دا قضیات دا وچ لگا دا دنیا کی پس مکہ بندی وچ لگا دا لمدڑی را دا نرو رو دا کم وچ چی لگا دا دم کمی گی او بپی زور ورکی گی واللہ یحکم لا معقب لحکمی او اللہ فیسلکی نشتی رستو کون کے دے فیصلی داغا وہو سریع الحساب وغزر حساب کون کے دے وقد مکر الذین من قبلیم او یقینا مکرون کڑی واغ کسانو چی مخیو دا دوینا فللہ المکر جمیعا نو دا اللہ پا اختیار کی دی مکرون دا گوی ٹول یعنی اگر مکر والا سفائی دنو اور کڑی یعلم ما تکسیب کل نفس ویگی اللہ پاگا سچی کئی ہر نفس وسیعلم الكفار لمن عقب الدار او زرد چی پو بشی کافران چی دا چا دا پار دے انجام دا کور دا خیرت دا کور پتا بوتو لی ویقول الذین کفروا لست مرسلا او ویگا کسان چی کفر کڑے دے نیت رسول قل ورتو آیا کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم کافی دے اللہ گواہ پا میں زماؤ پا میں استاسو کی اللہ پورا دے چاہے گواہ دے نو اللہ سنگ گوئی کی دے دی پیغمبر دے پارا چی دے پیغمبر دے اگر دین پتہ لگی کنے کچھر تا دا اللہ رشتی نے پیغمبر نوے نو اللہ بے امرست نکو لے اللہ بے پیعذابو نے راوستے اوچھا اللہ چرا امرست کی او دا سختو نے ساتھی ماندہ چی اللہ گوئی کی چی دا پیغمبر رشتین ہے پیغمبر دے وَمَنْ عِنَدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ او اغا سوک چی دا غسر پوہ دا کتاب دا اللہ کافی دے چی دا غسر علم دے گور دا صورت ابتدا دا سنشیو قرآن نگا روام لو نو نسلی تلک آیات الكتاب نو ختم پا کتاب بانی شو نو اول سر داخر سر
تللی شوی دی په دې به اکتفا وکړو انشاءالله مازدیګر به د سورت ابراهیم نه شروع کوو الله دې مونږ پوه کړي په قرآن باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.